بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو، توکل هغه عبادت دی چې په هغه باندې د زړه ساتنه او پالنه کیږي، او په توکل باندې د انسان رابطه له الله سره ټینګیږي او رابطه یې له شیطان سره پرې کیږي. خو په دې باندې باید پوه شو چې پر الله باندې تر ټولو ستر توکل کمه توکل دی. له بده مرغه ځینې کسان توکل یوازې همدا بولي چې په روزي، کورنۍ او نورو دنیوي چارو کې په الله باندې توکل وکړي، خو نه، داسې نه ده. تر ټولو ستر توکل همدغه دی چې د الله په لور د دعوت په چارو کې، د الله په لور د بلنې په چارو کې په الله باندې توکل وکړي. هغه خلک تر ټولو ډیر غریب او بیچاره دي چې د الله په لور د دعوت خوند نه دی لیدلی، د الله په لور د بلنې خوند نه دی لیدلی، خو د توکل په ارزښت باندې پوهیږي. پر الله باندې د توکل تر ټولو ښکلی حالت هماغه دی چې یو څوک د الله په لور د دعوت په چارو کې پر الله باندې توکل وکړي. کله چې ته بلونکی داعی د الله دین ته خلق رابلی، د الله رب العزت وحدانیت بیانوي، د مزخرفاتو او د بدعاتو په وړاندې مبارزه کوي، نو ته توکل په الله وکړه. د هیچا د خبرو پروا مه کوه، په هغه ذات باندې چې تا توکل کړی هغه ذات به ستا ساتنه هم کوي. اگر که منافقین د خپلو خبرو ته ادامه ورکوي، خو هغه خبرې په خپلو زړونو کې منیسه. خو پوښتنه دا ده چې دغه حالت ولې تر ټولو ښه او ښکلی حالت دی، یعنی د دعوت او د بلنې حالت ولې تر ټولو ښه حالت دی؟ دا ځکه تر ټولو ښه حالت دی چې بنده په خپل رب باندې د توکل له لارې د الله بې حده مینه او محبت ترلاسه کوي. نو په دې توګه هغه کسان چې یوازې په روزي، ښځې او یا نورو دنیوي ستونزو په برخه کې پر الله باندې توکل کوي، دا هم ښه کار دی. خو په حقیقت کې دغه کسانو ریښتونی توکل نه دی پیژندلی، ځکه تر ټولو ستر توکل، تر ټولو ریښتینی توکل هغه دی چې د دعوت په چارو کې، د بلنې په چارو کې یو څوک په الله باندې کوي او ځان په هغه رب باندې سپاري او د هیچا په خبرو پسې نه ګرځي او د هغو خبرو ته غوږ نه ږدي. نو هڅه وکړئ درنو اوریدونکو چې د الله په لور خلکو ته دعوت ورکړئ، په همدې کار کې پر الله باندې توکل وکړئ، او بیا د توکل خوند وڅکئ. اوس د هغه چا د توکل خوند ته ځیر شئ چې خلکو ته د الله په لور بلنه ورکئ. ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام څه وکړل؟ هغه بوتان مات کړل. خو تاسې پوهیږئ چې په هغه شان بتپرسته ټولنه کې به د بتانو له ماتولو وروسته له حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام سره څه ډول معامله شوی وای؟ پر الله د هغه وچت توکل ته ځیر شئ او وګورئ چې هغه څنګه په یوازې ځان یو امت و. هغه په یوازې ځان په خپلو لاسونو د هغه وخت تاغوتیان مات کړل، او په دې کار سره ټول ښار په دښمنی را پاڅید. د هغه په زورولو یې پیل وکړه او پریکړه یې وکړه چې هغه به په ډیر سخت اور کې وسوځوي. دا پریکړه خو لا تروسه چا په موږ باندې نه ده کړې چې موږ د الله توحید بیانوو. موږ د بدعاتو او د مزخرفاتو په مقابل کې مبارزه کوو چې څوک هم په اور کې وسوځوي، نو څنګه وروسته شو؟
بلکې د داسې مبتدعینو په مقابل کې، د داسې منافقینو په مقابل کې، د داسو کسانو په مقابل کې چې هغه په ټولنه کې او د علماو ترمنځ کې نفاق خپروي، باید ډېر په اوچته غواړه او په خلاصو لاسونو باندې مبارزه او مقابله وکړو. او توکل هم په چا وي؟ په الله باندې. نو نمرودیانو دا پریکړه وکړه چې حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام به په ډېر سخت اور کې وسوځوي. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام خو پر الله باندې توکل کړی و، او اوس دغه خلکو په اور کې د هغه د سوځولو پریکړه وکړه. نو آیا د ابراهیم وکیل به هغه کافرانو ته وسپاري که نه؟ نه، هیڅ کله به هم داسې ونشي. د ابراهیم وکیل الله دی. څوک چې د الله سره دی، الله هم له هغو سره دی. کفار به څه وکړي؟ راځئ وګورو چې هغوی څه کوي او ابراهیم علیه السلام ته الله څنګه ورکوي. کفارو او نمرودیانو لومړی تنده وویستله، لکه چې الله رب العزت سورة الصافات کې 9 آیت کې فرمایي: قالوا ابنوا له بنیانا فالقوه في الجحیم. هغو په خپلو منځونو کې سره وویل، د ده لپاره اور ډیری او د اور کنده تیاره کړئ، او دای د توجن اور په لمبو کې اور وغورځوئ. نمرودیانو او کفارو یو تر ټولو ستر اورتون یې جوړ کړ. هغوی په اونیو اونیو د هغو اور د بلولو لپاره خس راټول کړل، ځکه هغوی غوښتل چې په کلکه له ابراهیم علیه الصلاة والسلام نه غچ واخلي. نو وی ویل، د هغه لپاره څلور ستر دیوالونه جوړ کړئ، او هغه په سوځوونکي او دردوونکي اور کې وغورځوئ. د ښار ټول خلک په ابراهیم علیه الصلاة والسلام پسې ول، ځکه ټاکل شوی وه چې هغه به په همدغه اور کې غورځوي. په یو روایت کې داسې هم راځي چې دغه اور دومره تیز و چې شی به ورنږدې شو، نو هغه به یې له ځان سره کش که او په خپلو لمبو کې به یې وسوځوه. همدغه کار هغوی ته سوال پیدا که چې څوک به ابراهیم علیه الصلاة والسلام په دغه اور کې وغورځوي، ځکه که څوک ورنږدې شوی وای هغه یې هم ځان سره کش کوه. له شک پرته چې هغوی دغه اور له ښار نه د باندې بل کړی و، خو اوس به څه پیدا شي چې ابراهیم په دغه اور کې اور وغورځوي؟ په پای کې منجنیق راوړ تر څو د هغه په مټو حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام اور ته ور وغورځوي. د دغه شان ستر او سخت مرګ او عذاب په اړه ستاسو تصور څه دی؟ ابراهیم علیه الصلاة والسلام به څه کول؟ آیا هغه له ویرې لرزیدو او که نه؟ نه، هیڅکله ابراهیم علیه الصلاة والسلام نه ویرېدلی او نه په هغه باندې د بدن رېږدېدل راغلي ول. تاسو د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام استقامت ته ځیر شئ. هغه په منجنیق کې کېناوه، نو خپل لاسونه یې خپل رب ته لپه کړل او وی ویل: حسبی الله و نعم الوکیل، زما لپاره یوازې الله بس دی، او هغه د چارو تر ټولو ښه سنبالوونکی او زموږ وکیل دی. جبرائیل علیه الصلاة والسلام راضی ورته وایي چې زه ستا کومک وکړم، ما ته اړتیا لرې؟ ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته وایي: اما الیک فلا، تا ته هیڅ کم حاجت نه لرم. نو حضرت جبرائیل علیه السلام ورته وایي چې د خپل رب نه مدد وغواړه، د خپل رب نه کومک وغواړه. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته وایي چې حالی افسح من لسانی، زما حال الله ویني، دې ته ضرورت نشته چې په ژبه باندې د الله نه غوښتنه وکړم، صرف دومره وایي: حسبی الله و نعم الوکیل. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام لدی پرته نور هیڅ هم ونه ویل. کله چې په اور کې وغورځول شو، نو د الله جل وعلا شانه له لورې فرمان صادر شو: قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم وارادوا به کیدا فجعلناهم الاخسرین. الله وایي: موږ ویلې ای اوره، په ابراهیم علیه الصلاة والسلام باندې یخ شه او سلامتیا جوړه شه، یعنی دومره مه یخ کیږه چې د ستا د یخوالي د وجې نه حضرت ابراهیم علیه السلام په تکلیف شي. الله وایي:
کفارو او نمرودیانو غوښتل چې حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته دسیسه جوړه کړي، خو الله وایي موږ هغوی په ناوړه توګه ناکام کړل. الله حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام کامیابه که او روغ یې په هغه اور کې وساته، د اور نه ورته باغ جوړ کړه. دا ټول د څه د وجې نه؟ چې حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام په خپل رب باندې ریښتینی توکل کړی و او د دعوت په چارو کې ځان الله ته سپارلی و. د خپل زړه ساتنه او درملنه د الله په توکل کړې وه. اوس درته څرګنده شوه چې په الله توکل څه پایې لري. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام تل په هر ځای او هر وخت کې په هغه چا توکل کړی و چې نه مري او تل به ژوندی وي، نو په دې صورت کې به هغه څنګه ویریدلی وای؟ هغه څوک به څنګه هلاکیږي چې ځان او خپل زړه یې خپل رب ته تسلیم کړی وي؟ هغه به ولې ډارېږي؟ نو زمونږ توکل هم د دعوت په چارو کې، د بلنو په چارو کې په هغه حی لا یموت ذات باندې دی چې هغه تل لپاره ژوندی دی او تل لپاره هغه زمونږ ساتنه کوي. نو کله چې زمونږ په داسې رب باندې توکل وي او هغه مو د خپل وکیل ګرځولی وي، څوک به موږ ته تکلیف رارسولی وشي؟ هیڅ کله نه. آیا د چا نه به موږ ویریږو؟ نه، هیڅ کله نه. ځینې ضعیف الایمانه چې هغوی په الله باندې توکل نه لري، ځان الله ته نه یې سپارلی، نو د انتقاد ګوته نیسي چې ولې دې ته څوک څه نه وایي، ستا ایمان ضعیفه دی، تا په خپل رب باندې توکل نه دی کړی. راشه د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام په شان باندې په خپل رب باندې توکل وکړه. الله به دې په اور کې وساتي، موږ هم زموږ خپل رب ساتي، هغه زموږ وکیل او هغه زموږ حافظ، هغه زموږ ساتونکی دی. منافقینو سره چې بل دلیل نه وي، متعصبینو او حاسدینو سره چې بل دلیل نه وي، بس بیا دای د انتقاد ګوته ده چې ولې دې ته څوک څه نه وایي. ناپوهه، د ستا ایمان ضعیفه دی، د ستا توکل په خپل رب باندې ضعیفه دی. موږ د ابراهیم علیه الصلاة والسلام غوندې په خپل رب باندې توکل لرو. هغه الله په اور کې ساتلی، همداشان به الله موږ د ظالمانو، د متعصبینو، د حاسدینو، د منافقینو او د مرتدینو د شر نه ساتي. حضرت نوح علیه الصلاة والسلام یو له هغو کسانو څخه و چې پر الله رب العزت ټینګ توکل کوونکی او د هغه په لور بلونکی و. داعی و خلک د الله دین ته رابلل. الله رب العزت په سورة یونس کې د حضرت نوح علیه الصلاة والسلام په اړه په یو او یعیم آیت کې فرمایي: وتلو علیهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنذرون. الله رب العزة واي اي پیغمبر دويتا ده حضرت نوح عليه الصلاة والسلام قصة او واقعة واوروا. د هغه وخت قصه او د هغه وخت واقعه چې کله هغه خپل قوم ته ویلي ول چې ای زما قومه، که ستاسو په منځ کې زما اوسیدل او د الله رب العزت د آیتونو په بیا بیا اورولو سره له غفلت نه ستاسې راویښول ستاسو لپاره له زغم نه پورته شوي دي، نو زما توکل په الله دی. تاسو د خپلو شو شریکانو په ملګرتیا سره یو پریکړه وکړئ او هر څه پلان چې ستاسو په نظر کې وي پر هغه فکر او غور وکړئ، تر څو چې د هغه کوم اړخ ستاسې له نظره پټ پاتې نه شي، بیا زما پر خلاف هغه عملی کړئ او ما ته هیڅکله مهلت مه راکوئ. لکه څنګه چې دا حضرت نوح علیه الصلاة والسلام هغو کفارو ته ویلي دي، زه دا خبره متعصبینو، حاسدینو او منافقینو ته کوم. که توحید او سنت په تاسو باندې بد لګیږي، که د مزخرفاتو او د بدعاتو په وړاندې مبارزه په تاسو باندې بده لګیږي ځکه ستاسو شخصي منافع له لاسه ځي، او د دې د اورېدلو زغم نه لرئ، نو خپله او د ستاسو ملګري سره راټول شئ چې څه کولی شئ، بیا تاسو وکئ، زموږ وکیل الله دی. خلکو تر منځ خبرې مه خپروئ. خلک په تشویش او خلک په فتنه او په اختلاف کې مات شوئ، راځئ مخامخ که کوم دلایل تاسو سره وي زه حاضر یم، ما سره بیان کئ. حضرت نوح علیه الصلاة والسلام هم خپل قوم ته وویلې
چې زه د الله رب العزت آیتونه توحید سنت تاسو ته تل لپاره او همیش بیانوم. که تاسو د دې د اوریدلو زغم نه لرئ نو خپله او د خپل ملګري راټول کړئ چې هر څه کولی شي ویک. زما توکل په الله دی، ما ځان هغه وکیل ذات ته سپارلی او هغه به زما ساتنه کوي. نو اوس هم هر بلونکی چې د الله دین لپاره درېدلی وي او د الله دین بیانوي، د قرآن او د سنت په رڼا کې بیانوي، هغه به د هیچا نه ویریږي نه، او د هر مبتدی او د هر مبتدعینو په مقابل کې به درېږي او د هغوی په وړاندې به مبارزه کوي. الله رب العزت دې زموږ عملونه خپل رضا دپاره وګرځوي، او الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د دعوت او د بلنې په کار کې ستر توکل په الله باندې وکړو، لکه څنګه چې نوح علیه الصلاة والسلام الله د هغوی نه ساتلی، حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام په اور کې ساتلی، همداسې به موږ هم ساتي، خو په دې شرط چې زموږ توکل رښتینی توکل وي. د منافقینو متعصبینو او حاسدینو لپاره به بیا هیڅ کم دلیل نه وي، هغه ځای ته به د انتقاد ګوته وړاندې کوي چې هغو پورې به ماشومان هم خاندي. په همدې هیله نور به مو قدرمن اوریدونکو خو دې ویده مینه وروست و بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. تاسو د حضرت هود علیه الصلاة والسلام په هکله قرآن وګورئ. په سورة هود کې الله رب العزت په 45 او 55 آیت کې فرمایي چې هود علیه السلام وویلې: قال اني اشهد الله واشهد اني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا. هود علیه السلام خپل قام ته وایي: زه د الله شاهدي وړاندې کوم او تاسې شاهدان اوسئ. دا چې تاسې له الله څخه پرته نور شیان په خدایی کې برخوال ګڼلی دي، زه ورڅخه بیزاره یم. تاسو پر الله باندې د هغوی اعتماد، تاسو په الله باندې د هغوی تکیه، تاسو په الله باندې د هغوی توکل ښه وګورئ. هیڅ شی راته مهم نه دی، بلکې زه په الله باندې توکل کوم. نو درنو ورونو، دا بې پروایی نه ده، ځکه هغه په دې یقیني و چې کار یې سم دی، هیڅ غلط کار نه کوي او نه هم د خلکو په حق کې کومه غلطي کوي. له همدې امله وایي: هر څه مو چې زړه غواړي هغه وکړئ. د هغه دا خبره بالکل سمه وه، ځکه هغه د الله په لور خلکو ته بلنه ورکوله او بیا یې پر خپل خدای باندې د ټینګ توکل په مټو هغوی ته وویل چې د ټولو دې لاس خلاص وي، هر څه مو چې زړه غواړي هغه وکړئ. انی توکلت علی الله ربی و ربکم ما من دابت الا هو آخذ بناسیتها ان ربی علی صراط مستقیم. د ټولو دې لاس خلاص وي چې هر څه کولی شي ویکي، زما توکل په الله باندې دی. دا د حضرت هود علیه الصلاة والسلام بې پروایی نه وه، ځکه هغه پوهېده چې کومې لارې ته زه خلک رابلم دا د حق لاره ده. زه خلک په غلطي کې نه غورځوم، زه خلک د دین نه باسم، لکه نن ورځ چې ځینې متعصبین او حاسدین دا خبرې کوي چې تاسو دا خپرونې او دا خبرې ما اورئ ځکه چې تاسو د دین نه اړوي. الله ته به څه ځواب وایي؟ الله به دې په خپل حضور کې نه دروي. من خو د الله کلام وایو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث وایو. آیا د الله کلام او د محمد رسول الله احادیث خلک د دین نه اړوي او که دین کې داخلوي؟ الله ته به څه ځواب وایي؟ درنو اوریدونکو، زه سپیله کوم چې تاسو په خپله حق وپیژنئ. ما ته مه ګورئ چې زه څوک یم. دا څه چې زه تاسو ته وایم، تاسې دا واورئ چې آیا دا د دین خبرې دي که تاسو د دین نه وباسي. الله دې داسې منافقینو ته او داسې متعصبینو او داسې جاهلینو ته هدایت وکړي چې د الله په حضور کې زه په دوی باندې ویریږم چې جواب به ډیر سخت وي. دا بې دلیله قوم دی. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام وی حسبنا الله و نعم الوکیل، د هغه جمله ده چې د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام په ژبه هغه مهال جاری شوه کله چې خپل قوم د اور په یوه ستره کنده کې وغورځوه. موسی علیه الصلاة والسلام هم دغه دعا هغه مهال ولسته چې کله یې یارانو ورته وویل انا لمدرکون، موږ به ونیول شو. کله چې موسی علیه الصلاة والسلام د فرعون نه وتښتېده، د موسی علیه الصلاة والسلام قوم موسی علیه الصلاة والسلام ته انا لمدرکون، موږ به ونیول شو، د فرعون لښکرې راپسې دي. خو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام څه ورته وایي؟ حسبنا الله و نعم الوکیل. نو هر مسلمان چې د الله لپاره کار کوي،
هر مسلمان چې د الله دین لپاره کار کوي خلک توحید او سنت ترابلی د بدعاتو مزخرفاتو د دودونو او درواجونو په مقابل کې مبارزه کوي تل لپاره د هغه شعار باید داوي چې حسبنا الله و نعم الوکیل د هیڅ متعصب د هیڅ منافق د هیڅ حاسد پروا و نه کړي کار د الله لپاره او توکل په الله باندې هغه رب یې ساتنه کوي او هغه رب دا کامیابوي او د دې بلنې ته به الله رب العزت مثبت تاثیرات ورکوي د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابیانو هم دغه خبره وکړه چې کله هغوی ته منافقین وویلې ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل منافقین ورته وویلې ستاسې پر خلاف لویې لښکرې راغونډې شوې دي له هغو نه وویرېږئ نو د دې په اورېدو یې ایمان نور هم پیاوړی شه او هغو ځواب ورکړه چې زموږ لپاره خدای کافی دی او هماغه ډیر ښه کار جوړوونکی دی منافقینو دا خبره کوله د دې لپاره چې د صحابه و کرامو مورال ضعیفه شي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له خوا نه وتښتي اما هغه ظالمان په دې باندې نه پوهېدل چې په دې خبره باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه و کرامو ایمان نور هم قوي کېده ځکه د هغو شعار دا و چې حسبنا الله و نعم الوکیل ستر توکل په الله درلوده هغوی په دې مطمئنه ول چې موږ په حق باندې یو او هغه رب به زموږ ساتنه کوي نن ورځ که حاسدین او متعصبین د هر څه اشاعات او خپرونه کوي خلکو ته دروغ و رښتیا سره راټولوي او د خلکو ترمنځ خپروي هغوی دا ګمان نه کوي چې زموږ مورال دې ضعیفه شي او موږ د دعوت کار پرېږدو نه ستاسې دا کارونه موږ ته نورم هم قوت رابخي دا قوت رابخي چې د بدعات او د رواج او د دود په مقابل کې مبارزه وکړو تر څو خلکو ته دین وروښیو چې دین څه شی دی تر څو خلکو ته د رواج او د دود او د مذهب ترمنځ تفکیک او فرق وروښیو چې مذهب کم یو دی او رواج و بدعت کم یو دی ستاسې دا کارونه ستاسې دسیسې به کله هم موږ ستړی نه کړي زموږ کار د الله لپاره دی که ټوله نړۍ هم زموږ په خلاف وي چې لکه د ابراهیم علیه السلام نه چې یوازې اور ته غورځوي حسبنا الله و نعم الوکیل وایي دا به هم زموږ شعاري او په دې امید یو چې الله به موږ کامیابوي خو په تاسو مو زړه سوځي چې تاسو به رب ته څه ځواب وایئ نو درنو اورېدونکو تر ټولو ستر توکل همدغه دی چې د الله په لور دعوت وکړئ او په هغه باندې توکل وکړئ دا خبره امتحان کړئ خپلو ملګرو ته د الله په لور دعوت ورکړئ او له هغو سره مرسته وکړئ او په همدې چاره کې په الله باندې توکل هم وکړئ الله رب العزت به هغوی ته هدایت وکړي او که کومه پیښه رامنځته شوه او یا یې په تا باندې ملنډې ووهلې هغه به تاسو ته عزت درکړي که په تاسو باندې د دعوت او د بلنې په کار کې څوک ملنډې وهي مسخرې کوي الله به تاسو ته عزت درکوي او هغه قوم او هغه حاسدین چې په تاسو ملنډې او مسخرې کوي هغوی به الله ذلیله کړي په دې مطمئنه اوسئ د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام د حضرت نوح علیه الصلاة والسلام د حضرت هود علیه الصلاة والسلام په شان باندې په الله باندې توکل وکړئ او بیا په خلکو پسې مه ګرځئ چه هغوی څه کوي پرېږدئ چې هر څه یې چې زړه غواړي هغه دې وکړي خپل دروغ دې وایي تورونه دې در پورې کړي او په تاسې دې هغسې خبرې وتړي چې تاسې هیڅکله هم نه دي کړي تاسو په دې خبرو پسې ځکه مه ګرځئ چې تاسو خو په الله باندې توکل کړی نو خپل عزت د خپل رب نه غواړئ د دېونه یې مه غواړئ چې په چا دې توکل کړی د هغه رب نه ته عزت غواړه هغه به تا ته عزت درکړي هغه به تا ته کامیابي درکړي هغه به تا ته لوړتیا درکړي تا به کامیابه کړي او کامیابي به ستا په برخه کړي ستا ملاتړ به وکړي که ته په دې خبرو پسې وګرځېدی چې فلاني ما پسې دا وویلې دا دروغ یې راپسې نشر کړل یا دا او دا یې وکړه نو د خپل دعوت نه او د خپل کار نه به پاتې شي نه هغو سره دلیل نشته هغو سره منطق نشته دی نو ځکه دا خبرې کوي او د خلکو ترمنځ یې خپروي توکل په هغه ذات باندې وکړه چې د هغه لپاره کار کوي هغه به تا ته عزت هغه به تا ته بریا هغه به تا ته کامیابي در په برخه کړي الله به عزت درکړي او دوی به ذلیله کړي الله دې زموږ کار
هم د خپل رضا دپاره وګرځوي. دا دعوت او دا بلنه چې موږ شروع کړې یوازینی هدف زموږ د الله رضا ده او د الله د دین رسول دي. نو په دې لاره کې زموږ یوازینی توکل هم په الله باندې دی. په دې لاره کې د هیچ چا د ملامتیا او د هیڅ ویرونکي د ویرې پروا نه لرو، ځکه موږ ځان الله ته سپارلی، په دې مطمئنه یو چې هغه رب به زموږ ساتنه هم کوي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة تعلم القرآن وعلمه، ولا تزال كذلك حتى يأتيك الموت، فإن أتاك الموت وأنت كذلك، زارت الملائكة قبرك كما يزور بيت العتيق. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرين، د جامعه سراج العلوم د حفاظ کرامو د دستار فضیلت پروگرام دے او د امتحاناتو او د نتایجو د انعاماتو تقسیمولو پروگرام دے زما سمخ کی مولی صاحب د قرآن کریم پر فضائلو باندی او د خپلو بچانو پر تربیت باندې مفصله وینا وکړله. چونکه مجلس د علماء کرامو دی یا طلباء کرام دی، فخپل مابین کې د خپل ځان په خاطر، د خپلو مرګرو په خاطر یو مختصره اصلاحي مذاکره کوو. الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي. محترمو، د الله تعالی ډیر لوی کرم او احسان دی، د الله تعالی ډیر لوی نعمت او انعام دی چې الله تعالی موږ او تاسو د 1,40,000 زیات او کم پیغمبرانو په آخر کې زموږ د زندګۍ دورانیه د محمد رسول الله په امت کې راوستله. دا پر دې معاشره باندې دومره لوی انعام او احسان د الله تعالی دی که د دې معاشره انسانان ټوله زندگی په سجده کې تیره کی چې د الله تعالی د دې یو نعمت شکر ادا کوي، لا به هم ټوله زندگی د الله تعالی د دې یو نعمت شکر څوک ادا نه کی. چې کم فضیلت، کم عزت الله تعالی دې امت پر نورو متور کړی دی، د انسان عقل، د انسان دماغ داغې د ادراک کولو څخه عاجزه ده. حضرت موسی علیه السلام ته الله تعالی په مصر کې د بنی اسرائیلو په شکل باندې یو امت ورکړی و، او هغې عجیب نازولی امت چې څلوېښت لکه انسانان دي، څلوېښت کاله مسلسل داغې د خوراک بندوبست د اسمانه څخه یو مرغه به راغلی ورته کښې به ناستی. د دې امتي څه به یې پوښتنه کوله: ول هلکه تشتهی الیه، ای سړی زما خوراک ته څه شوق و اشتها لرې؟ چې کله به دفه نعم باندې جواب وکړې چې او زما ستا خوراک ته اشتها کیږي، نو هغوی به دویمه پوښتنه دا کوله: او مشویین او مطبوخن، کباب مې غواړې که مې د شوروا په شکل غواړې؟ چې په کم شکل به د هغې امتي فرمایش او تمنا وه، هغه مرغه به په هغه ګړي باندې په هغه شکل ده ته پیښېدی، او ده به خوراک ځینې کاوه، او د خوراک په دوران کې به هغې مجلس او وینا ورسره کوله. چې کله به پر هغه امت باندې د ګرمۍ زمانه راله، نو الله تعالی به په یخو هواګانو د دې زندګي تېروله، او د دې امداد به کاوه، او د دې نصرت به کاوه، او بیا به په یخو هواګانو د ګرمۍ څخه محفوظه ساتل. او چې کله به د یخنۍ زمانه راله، بیا به الله تعالی پر دوی باندې ګرمې هواګانې چلولې.
چې د دې پر بدن باندې کوم لباس او دا لباس خودکار وو چې د ځوانۍ په وخت کې به دا بدن لویېدې دا لباس به خود به خود ورسره لویېدې چې کله به د بوډاوالي زمانه کې دا بدن کشنه کېدې نو دا لباس به هم برته کشنه کېدې په هغه لباس کې زړېدل نه وو په هغه لباس کې خیرنېدل نه وو په هغه لباس کې څیرې کېدل نه وو حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام چې کله د دې خپل امت ناز او نعمت ویني نو حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام د الله تعالی ډېر نازولی پیغمبر هغې به همیشه د الله تعالی سره رنګارنګ پوښتنې کولې غوښتنې به یې کولې ډېر ځله به کله داسې پوښتنې ولې چې الله تعالی به د هغې جواب وکړي لیکن موسی علیه السلام به بیا پوښتنه وکړه د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام څخه یو څوک پوښتنه کوي چې حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام خو دا رقم غوښتنې کولې چې ربي ارنی انظر الیک الله ما ته ځان راښکاره کړه چې زه دې ووینم الله ورته لن ترانی ته هرگز ما په دنیا کې نسې لیدی لیکن دی بیا وایي ربي ارنی انظر الیک د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ورته ویل دا د موسی نازولی استعداد او دا د موسی د وس خبر او د بل نبی د وس خبرې داسې نه وي چې د الله تعالی سره داسې کولې نو حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام چې کله د خپل امت ناز و نعمت ویني نو حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام دستی د الله په دربار کې سوال کی یا الله زما د امت غوندې بل امت د کائناتو کې پیدا سوی دی زما د امت غوندې نازولې امت په دې کائناتو کې بل په دې امتو کې بل وجود لري نو الله تعالی ورته موسی تا ته څه معلومه ده د دې امتو په آخر کې یو امت راځي د هغې امت عظمت او عزت زما په دربار کې پر نور امتو باندې داسې دی لکه زما عزت پر یو ادنا مخلوق باندې چې هغې امت زما په دربار کې کم عزت لري پر نور امتو باندې د هغې د عزت شکل داسې دی د هغې د عزت مقدار په دې شکل دی لکه زما عزت چې پر یو ادنا مخلوق باندې ما درته وی حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام خو نازولی بنده وو هغې دستي نارې کې یا الله دا امت ما ته راکړه اللهم اجعلهم امتي يا الله زما امتي وګرځو الله تعالی ورته تلک امه احمد داد محمد رسول الله امته او ستا زمانه ډیره مخته ده هغې زمانه ډیره وروسته ده دا امت ستا امت نشي ګرځېدلی حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام دستي دویمه تمنا کوي یا الله د دې امت دا چهرې او رنګونه او مخونه په ما ووینه نو الله تعالی بیا ورته وایي موسی ته ډېر مخته راغلی د هغه امت دورانیه ډېره وروسته ده د هغې د زندګۍ هغه موقع او زمانه ډېره وروسته ده درېمه تمنا حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام کوي یا الله د دې امت صرف اواز په ما باندې واوره نو الله تعالی فر علم الارواح باندې اواز کوي یا امت احمد او چې څومره روحان د دې امتیانو دي هغې په ژوژ کې دا جواب ورکوي لبیک و سعدیک حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام د الله په دربار کې یا الله څومره بهترین جمله ده څومره بهترین نواز ده څومره بهترین نغمه ده او څومره بهترین قول ده او څومره بهترین جواب ده حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام چې دا غي आवाज اوري دا غي در आवाज هغه لذت او روحانیت محسوسی حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام دو ځله دستی ناره کله اللهم اجعلنی من امت احمد یا الله دی امت کې مشمار کا بس یا الله نبوت نه غواړم یا الله امت نه غواړم د نبی په شکل زندگی نه غواړم زندگی او تمنا می دا چې صرف دی امت په انسانانو کې مشمار کا د دې امت په انسانانو کې شمارل دا د ډیرو انبیاو تمنا و او د ډیرو انبیاو غوښتنه و صرف داغی کی دا حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام تمنا فردا داغی دعا قبول ادا چې د دې امتو اخر کې برازي او د دې امت د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امت کې بشمارل کیږي او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حجره مبارک کې بداغی تدوین او شقواله راځي نو یو خد الله تعالی ډیر لوی کرم او احسان دی چې الله تعالی په یو لک سلیر او زر زیاتو کم پیغمبرانو کې زموږ او ستاسو د زندګۍ دورانیه دا د محمد رسول الله امت کې کښې شوله نو ما مخکې درته ویل که پر دې نعمت باندې ټوله زندګي په سجده کې تیره کړو د دې یو نعمت د شکر ادا کولو په خاطر لا به هم غالبا د دې یو نعمت شکر پای ته نه ورسوو دویم د الله تعالی لوی احسان زه د خپلو ملګرو ته وایم
پر موږ او تاسو باندې د الله تعالی داد چې الله تعالی په ټوله معاشره کې زموږ او ستاسو انتخاب د قران کریم د تحمیل د فارو وکړي چې دا به قرآنی حاملین ني، دا به قرآنی خدمتګاران ني، دا به د محمد رسول الله د گدی جانشینان ني. په معاشره کې د هر چا دپاره مختلف روزګارونه مختص دي. د چا ټوله ورځ په مزدوري کې تیریږي، د چا ټوله ورځ په تجارت کې تیریږي، د چا ټوله ورځ په نوکری کې تیریږي، او د چا ټوله ورځ په روزانه او زراعت کې تیریږي. لیکن زما او ستا ټوله ورځ هغې د الله تعالی د اسلامي د آسماني کتاب په خدمت او په زده کړه کې تیریږي، او د هغه بهترین کتاب الله تعالی زما او ستا مخ ته کښېښوی چې دا غي ویلم زما او ستا د فار عبادت، دا غي زده کولم عبادت، اغي مسلمان ته ورښولم عبادت، دا غي که د سړي نه زده صرف دې تورو ته کتلې لا عبادت، او دا غي په احکامو باندې سر خلاصول او خپله زندګي کې راوستل دا عبادت. او ما او تا هغه خلکو کې شمار کړو. حضرت انس رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام یو روایت را نقل کی: من اراد ان ينظر الى من هو عتيق من الله من النار فلينظر الى هؤلاء فلينظر الى من هو في طلب العلم. که یو سړی د مځکې پر مخ جنتی غواړي چې جنتی څوک دی، او د جنتی شکل لیدل غواړي، او د جنتی رنگ لیدل غواړي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه سړي ته دی وګوري چې د هغې انتخاب د دې دپاره سوی دی چې دا به خپله زندګي په طلب د علم کې تیروي، دا به خپله زندګي په طلب د قرآن کې تیروي، او دا به خپل ژوند د قرآن کریم په خدمت کې فایده رسوي. نو که څوک دا غواړي چې زه دې د مځکې پر مخ باندې جنتی وګورم، نو هغې دې دې سړي ته وګوري. حضرت انس رضی الله عنه وایي چې کم بچی کم طالب هغې د مدرسې پر طرف باندې د کوره را روان سو په دې نیت باندې چې زه نن مدرسې لزم قرآن کریم زده کوم، او زه مدرسې لزم د قرآن کریم حفظ کوم، قرآن کریم په ناظره باندې زده کوم، چې کم قدم د کوره صدر مدرسې پورې لګوي الله تعالی پر هر قدم یو کال عبادت لیکي، چې کم لفظ د دې خپل استاد څخه زده کوي الله تعالی پر دې هر لفظ باندې د ده په عمل نامه کې د یو کال عبادت لیکي. لیکن اوس بچی په دې شکل باندې دی چې هغې بلوغ ته نه دی رسیدلی، نو د ده د دې محنت د دې عبادت دا پر کومه باندې ځي؟ ځکه چې بلوغ ته سړی نه رسیدلی، د هغې وخته پورې د سړي عمل نامه نه روانه شوې، نو بیا د دې عملنامه هغې د دې ثواب د هر لفظ د یو کال عبادت، د هر قدم د یو کال عبادت، دا الله تعالی د ده د بلوغ در وخته پورې دا ټول د ده د مور پلار په عملنامه کې جمع کوي. چې کله د قیامت میدان راسي، مور پس خبره نه ده چې دا عبادات چا کړي دي، پلار پس خبر نه ده چې عبادات چا کړي دي، او هغه ګرانه ورځ ده چې هر انسان د یوې نیکۍ په خاطر باندې مور له هم ورزغلي، پلار له هم ورزغلي، زنانې له هم ورزغلي، بچانو له هم ورزغلي، او ټول ده ته د یوې نیکۍ په خاطر ورکولو باندې تیار نه دي، او د یوې نیکۍ په خاطر باندې د جنت د جهنم څخه بچاو دی. لیکن دلته چې بچی دا یو حرف ادا کوي، پر دې یو حرف باندې لس نیکۍ دي. عبدالله ابن مسعود وایي: ولا تقولوا الف لام میم حرف، الف لام میم حرف نه دی، بل الف حرف واللام حرف والمیم حرف. پر دې یو الف لام میم باندې دته دیرش نیکۍ دي. او کله کله داسې وي چې د قیامت په میدان کې د یوې نیکۍ په خاطر سړی د جهنم طرف ته روانیږي، د جنت ته سره ګرځول کیږي، او یوې نیکۍ ته د قیامت په میدان کې سړي ته څوک ورکولو ته تیار نه دی. لیکن دلته د دې بچي تاسو د دې اندازه حافظانو مبارکانو ته لګیږي چې دا بچی چې کله قرآن یادوي، د دې شپه څنګه تیریږي، د دې سهار څنګه تیریږي، د دې ورځ ټوله د قرآن کریم په شربلو کې، دا بدن ټوله ورځ شربي او ورته شور د قرآن کریم تلاوت کوي. نو ډیر مبارک هغه پلرونه دي، ډیرې مبارکې هغه مندې دي، او ډیر مبارک هغه خاندان دی چې هغې نن دا رقم بچي هغې په خپل خاندان کې پیدا کړو، په خپلو بچانو کې پیدا کړو، چې د هغې په سینه او دماغ کې د الله تعالی د عظیم قرآن کریم نن ځای سوی دی.
نو دویم دا اللہ تعالی دیر لوی احسان پر موتا پر دے دے چا اللہ تعالی پر طول معاشرہ کی دا قرآنی حاملینو پسب کی راوستو دا اغ خلق دی دا پیغمبر علیہ السلام قول دے چا دا طول معاشرہ اشراف خلق دا دی اس کے سوک اشراف بولی کی نبولی کد چاپا دماغ کی دا خبر راضی او کن راضی پیغمبر علیہ السلام قول مبارک دے چا اشراف امتی حملت القرآن دا قرآنی حاملین دا دا طول امت اشراف انسانان دی شرافت پا معاشرہ کی دا دی خلق دے کرامت دا دی خلق دے عزت دا دی خلق دے مقام مرتبہ پا معاشرہ کی دا دی خلق دے او دا مبارک خلق دی چا دا دی عزت پیغمبر علیہ السلام دا زان عزت بولی اکرمو حملت القرآن دا دی قرآنی حاملینو لڑی کرام کوئے فمن اکرمہم فقد اکرمنی پیغمبر وی چچا دی تا دی کرام پا نظرو کتل آغی پا حقیقت کی ما تا دی کرام پا نظرو کتل او دا معمولی خالق ندی پیغمبر علیہ السلام وی حامل القرآن رائیت الاسلام دا دی اسلام بیرغن و جنڈی دی فمن اکرمہو فقد اکرمہ اللہ ومن اہانہو فعلیہ لعنت اللہ چی کم چا دے اکرام پا نظر باندی ارتو قتل اغید اللہ تعالی و ذات دے اکرام پا نظر ارتو قتل لیکن ومن اہانہو فعلیہ لعنت اللہ چی کم چا پس پک نظر باندی ارتو قتل پر اغیب باندی بدا اللہ تعالی لعنت دا دا معاشرے گلان دی دا محمد ابن سیرین زمانہ دے یو سڑے خوب بینی پا خوب کی داوینی یو کوتر رازی نو آغی دا چمبیلی چا گلان خوری او آغی شکئی او آغی ختمئی محمد ابن سیرین دادا خوبو معبر فخفل عصر کی نو آغی خوب لیدن که پشتنا جنگی چا حضرت ماشام دا خوب لیده آغی ارتوائی دا چمبیلی دا گلان و تعبیر زفع علماء و باندی کولی سم پا نجدی زمانہ کی بالتلا دا قرآن سا حاملین دا دی دنیا سا رخصت کی نو دا آغی خوب تعبیر پا دی شکل پرکیجی چی پا نجدی زمانہ کی بیا قرآنی حاملین یا دا علماء پا شکل یا دا قاریان پا شکل یا دا حافظان پا شکل دا دا دی زندگی سا رخصتیش او دا آغی خلق دی پیغمبر علیہ السلام حدیث کتابو کم دا لکلی غالباً چه دورزی زر رحمت دی دنیا ترازی پا زر رحمت کی نسا و ننوی رحمت دا پر علماء و پر قرآنی حاملین باندی رازی دا پر حافظان باندی رازی دا پر قرآن باندی رازی لیکن دا نسا و ننوی رحمت بجائے یو رحمت دی طول و عوام و دی طول و معاشرت و تقسیمیش او دا دا معاشری جوندی خلق بلل کیج پیغمبر علیہ السلام وی الناس کلهم موتا دا معاشرہ طول دا مڑو پا شکل دی لیکن اہل العلم احیاء علماء جون دی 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 کی چی کم چاہتا قرآن کریم قرآن علوم ورکا سواغی جون دی انسانان بلل کی جی دا دی پا مقابل کی چی نور معاشرہ تا پیغمبر علیہ السلام اغیر تا مڑی ہوئی لی دی نو دا دا معاشرے ستر کی بلل سوی دی دا دا معاشرے دا پارا سراخ بلل سوی دی دا دا معاشرے دا پارا حادیان بلل سوی دی او دا دا معاشرے دا پارا دلارش مشعلان بلل سوی دی نو دویم لوئی نعمت پر معاشرہ کی اللہ تعالیٰ پر مجھو تاسو باندی دا کردے دے چا اللہ تعالیٰ قرآنی حاملینو کشمار لیو پا معاشرہ کی زماؤستا انتخاب دا دے دا پارا سوی دے چنا کاروبار کوم نہ تجارت کوم نہ زراعت کوم نہ کسب کوم نہ صنعت و حرفت کوم صرف زندگی میں دا قرآن کریم دا خدمت دا پارا وقف دا سہارا صدر ماشام پوری دا ابتدا صدر انتہا پوری بزما زندگی دا قرآن پر خدمت کی تیری دا دا اللہ تعالیٰ دا سے احسان دے کچیر دا دی احسان متعلق ہر سمر محنت کو دا اللہ تعالیٰ دا دی یو احسان دا دی یو نعمت شکریہ نسو ادا کور لیکن یوی خبری تا رازم اگر خبر ازا اول زان تکوم بیاید ایک پلو مرگرو تکوم چی پا دی خبر باندی لش سر سر اخلاص کو چی دا قرآنی حاملین سوک دی پا معاشرہ کی کم کسان قرآنی حاملین دی کم کسان دا معاشرہ سترگی دی کم کسان دا معاشرہ دا چمبیلی گلان دی دا دی حاملینو یو تعریف دے حامل چاہتا ہوئی حامل دا قرآن
حامل د قران او چاته ویل کیږي چې دا غي پر ذمہ باندې د قران کریم وظیفه راغلی ده چې دی به د قران کریم خدمت کوي دی به د قران کریم پیغام در نور قومونو پورې رسوي او دی به د قران کریم په احیا کې خپل ژوند تیروي ظاهري معنا خو او تعریف پیدا ده او د تعریف په شکل باندې یو شی په ذهن کې لږ وضاحت پیدا کوي لیکن اوس معاشره کې چې موږ چاته ګورو دا حامل د قران دی چې اسپین لنګوټه یو تړله دا حامل د قران دی ایا ښه صفا لباس یې واغوستی دا حامل د قران دی ایا په مدرسه کې درس کوي دا حامل د قران دی ایا ماته په جمعه کې خطابت او تقریر کوي حامل د قران دغه دی نو د دې تعین په وجود خارجي کې په معاشره کې د شي تعین دا د شي د علاماتو سکیږي د حاملینو د قران علامی دا تاسو د دی امت د فقیه د حضرت عبدالله بن مسعود صلی الله علیه و آله چې حضرت عبدالله بن مسعود د قران حاملین سوق بولی دا غی څه نشانی دی دا غی علامی څه دی چې قرآنی حاملین کم خلق دی حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د قرآنی حاملینو اول علامه بیانوی هغه که د علماو په شکل دی هغه که د قراو په شکل دی هغه که د مجاهدینو په شکل دی هغه که د مبلغینو په شکل دی په هر شکل چې دی نو حامل د قران چاته وي هغه اول علامه دا بیانوی ينبغي لحامل القران ان يعرف بليله اذا الناس نائمون چې دا غي د زندګۍ اندازه به د ده د شپې د حالاتو څه معلومیږي د ده شپه به د عامو معاشرې د انسانانو څه ممتازه او جلا وي د ده د شپې دورانیه به په عباداتو کې د الله تعالی سره په راز و نیاز کې د الله تعالی سره په مناجات کې به تیریږي چې عام خلک به د شپې د خوبو مزې اخلي لیکن دی به د الله تعالی د راز و د نیاز او د مناجات لذت و خوند حاصلوي لکه حامل د قران د رسول الله پر مسند او پر مسله ناست دی او رسول الله ته الله تعالی څه وایي یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا نو الله تعالی پیغمبر ته د شپې د عبادتو ښوونه کوي ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا اے پیغمبر د شپې شپه به په عبادتو په تسبيحاتو کې تیری الله تعالى في غمر عليه الصلاة والسلام تداوي فإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغب جي قرد مصروفيات سفاري غسمي فانصب عبادت ودريجا وإلى ربك فرغب دخل رب طرف متوجيسا نو ده حامل ده قرآن كريم شبا ده رسول الله پا متابعت کی تیریجي او ده رسول الله شبا ده پا عباداتو کی تیری دل نو ده حامل ده قرآن كريم شبا بم پا عباداتو کی تیریجي دغه حامل د قران کریم دا د صحابه پر ځای ناست دی د صحابه شپه څنګه تیریدله د صحابه متعلق قران کریم وای یبیتون لربهم سجدا وقیاما د غیش په یا د سجدو په حالت کې و یا به د قیام په حالت کې و یا به د عبادت په حالت کې و یا به د الله تعالی د مناجات په حالت کې و او چې کله د شپې یو حامل د قران دی هغې ژړا کوي د الله تعالی سره راز و نیاز کوي هغې باندې الله تعالی هغې ته کمه مرتبه ورکوي یو نوجوان صحابي دی د پیغمبر علیه الصلات وسلام طالب دی او د قرآني علومو زده کوونکی دی مسجد نبوي کې اصحاب صفو کې اوسیږي د شپې راکښېناستی ژړا کوي او ژړا کې لاس پورته کړي دي اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار یا الله د جهنم څخه فنا غواړم یا الله د جهنم څخه فنا غواړم شپه په ژړا کې تیره سوله پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې سهار جماعت کوي لمونځ ورکوي نو د جماعت د لمانځه څخه وروسته بره مخ ورباندې را اړوي هغه کشر صحابي دی د محبت په شکل ورته وایي بچی یې په شپه کې دې دومره وژړل په خدای قسم ستا پر ژړا د الله تعالی عرش په ژړا سو ورته وایي بچی یې په شپه کې دې دومره وژړل په خدای قسم د الله تعالی عرش په لرزان کې رالی چې در څو پورې ستا ژړا ختمه نه وه در هغې وخته پورې د الله تعالی د عرش لرزان نه درېدی چې کله د حامل د قران د شپې حالات چې سړی ګوري هغوی به د عامې معاشرې څه ممتاز وي نو بیا حامل د قران دا حامل د قران بلل کیږي ابوالاحمد حوارانی زموږ دې بزرګانو کې ډېر لوی بزرګ دی
دا مسلمان درانی کور تراله چې کله دیکشی ناستی نو ابو سلمان درانی رحمه الله پا جڑا کده ابو احمد حوارانی رحمه الله ورته ویلی جاړي د ورته احمد اذا جن الليل چې کله د شپه تور سي پر د انسانانو وګړي وقد خلا كل حبيب الى حبيبي هر محبوب د خپل محبوب غیر لورس چې د چا سره محبت دا غي اړه او غیر تزام ورس وي لیکن دی وخت کې چند بچان داسي چند انسانان داسي چې غي ته بستر آرام نور کی اغی ته خوب آرام نور کی اغی د خپل بستر او د خوب سره پورته سی اغی آرام په مسله کې ویني پر مسله ولاړ من تلذذ بکلامی واستراح الى ذکری اغی تلذذ زما سره په کلام کې پیدا کی اغی زما په ذکر کې راحت پیدا کی اغی ما ته د مناجات په شکل باندې جڑا کی نو الله تعالی د عرش پر سر باندې جبرائیل ته وی اے جبرائیل اور څه دی مخلوق ته واژاړې ما یو محبوب بل محبوب نه جړی نو ته ور صدیق دا زیر ورکا چې کله د جنت دورانی راسی زما دیدار تاسو ته د شپې د ژړا په خاطر باندې ټولو جنتی دورانیه کې مباح ده نو چې کم حامل د قرآن کریم د شپې ژړا کوي د قیامت په میدان کې د ټولو څخه لوی نعمت دا د الله تعالی دیدار دی او د الله تعالی د دیدار اباحت او د الله تعالی د دیدار کړنه دا انسان ته د شپې پر ژړا او د شپې پر عبادت او د شپې پر لمانځه باندې ورکول کیږي نو عبدالله بن مسعود د حامل د قرآن یوه علامه دا بیانوي چې معاشره کې به د هغې امتیاز د عامو انسانانو څخه د هغې د شپې د حالاتو څخه کیږي د عامو انسانانو شپه به په غفلت او په خوبو کې تیریږي لیکن د حامل د قرآن کریم شپه به په ژړا کې په مناجات کې په عباداتو کې د سجدي او د قیام په حالت کې د الله تعالی سره په راز و نیاز کې به د حامل د قرآن شپه روانه وي او دویم علامه عبدالله بن مسعود بیانوي هغه وایي ينبغي لحامل القرآن ان يعرف بناره بصومه اذا الناس مفطرون خلق ورځ په عامه معاشره ورځ څنګه تیروي د عامې معاشرې د انسانانو ورځ هغې په نعمتو په لذتو کې تیریږي د سهار ناشته ده د غرمې نفقه ده او میوه ده چې کوم نعمتونه وي په هغې باندې د ده مړېدل نه وي لیکن د حامل د قرآن کریم پر دې شونډانو به ګرز پروت وي د هغې ورځ به همیشه په روژه باندې تیریږي ولی روژه ده ځکه ایام ویس د رسول الله روژه نیولې ده زما نن روژه ده ولی روژه ده ځکه د پنجشنبې ورځ د رسول الله روژه نیولې ده زما روژه ده ولی روژه ده ځکه د دوشنبې ورځ ده د رسول الله سنت دی رسول الله دې ورځ باندې روژه نیولې ده زما روژه ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی من صام یوما تطوعا یو سړی یوه ورځ نفلي روژه ونسی او کچیر دا نیت ورسره کی چې دا خو بیا نور علا نور چې یار رسول الله په دې ورځ نیولې ده نو ځکه زه نسم من صام یوما تطوعا یو سړی یوه ورځ نفلي روژه ونیوله ثم اعطی ملء الارض ذهبا دیا د دمځکې فضا ټوله د سونی او د سرو زرو ورته ډکه کا لم یستوفی ثوابه دون یوم الحساب د قیامت د ورځې مخکې د ثواب نصیب را کېدی که د مځکې ټوله فضا د سرو زرو د سونی ورته ډکه سي او د نفلي روژه نیولې د دې ثواب د دې مځکې په ټوله فضا ډکېدو باندې الله نصیب پر کوی د ده ثواب به صرف د قیامت په ورځ باندې پوره کېږي که حامل د قرآن ته د پیغمبر علیه السلام وصیت دی ایاک وتنعم د دې نعمتو څخه به ځان ګورې فان عباد الله ليسوا بالمتنعمين د الله تعالی بندگان چې دي هغې په نعمتو کې الله تعالی دنیا کې نه دي فالل حضرت عمر رضی الله عنه ته یو چا شربت پیش کړ اوبه یې وغوښتې هغې په ګیلاس کې شربت پیش کړ ده در دې سترګو اوښکې راغلې برای ورته کښې شو برای ورته وی نیسم څښی هغه ورته وی ولې نه څې څښی وایي که د قیامت په میدان کې الله تعالی راته وایي اذهبتم طیباتکم فی الحیات الدنیا تاسو خو د زندګۍ ټوله راحتونه په دنیا کې تیر کړو او په آخرت کې ستاسو دپاره ما لکم فی الآخرت من خلاق ستاسو په آخرت کې څه حصه ده حامل د قرآن کریم د حضرت ابوبکر روحاني بچی دی حضرت ابوبکر رضی الله عنه زندګي تیرېدله د حضرت عمر رضی الله عنه زندګي تیرېدله
حضرت عمر رضی اللہ عنہ اغیب پا میاش تک یو زل دا غوش خورک کاوئے بچے عبداللہ بن عمر دے جکل دے فلار تو قتل دا فلار کی دیر نقاحت دے پا دے فلار کی دیر کمزوری دا دا رنگی جڑ دے او دے دیوش کو اثر پر دے بارکان بانی معلوم اشکارا دے نا آخر کی دزانہ سر فیصلہو کلا اور تو انم با دخل فلار مل مستیاکوم چیز ما فلار پا دنیا کی پا مارن نس بانی اوزل نفقہو خوری نا آخر دزانہ سر مل مستیا جوڑا کلا چی مل مستیا جوڑا کفلار حضرت عمر زلانو دا اغا امیر المومنین چی صرف دا دپ خلافت کی دو وشت لکا مربع مل امزکا پا اسلام کی داخل اسو چی کلا راو گوشتا ہے نو نفقی اور تکشیش ہو لگا اگی چی گولا ورڑا چی خلیل ورڑا برتے گولا کشیش ہو اور تو بچی انہی سم خوڑا لے اگر تو افلار اولی انہی سے خوڑا لے اور تو بچی دا دو سالا ندی ما رسول اللہ پٹول زندگی کی نولی دے چی اگی پا یو گولا کی دو سالا نخوری اگر تو افلار دو سالا ندی سیر غوش ادا اور تو بچی یو غوش ادا دویم دی پا غوڑی کی پخکڑی دا غوش جلا سالا دی غوڑی جلا سالا دی ما رسول اللہ پٹول زندگی کی نولی دے چی اگی پا دا شکل وان خورکا برتا غنا فقبر غزی پاتس و او پلار و لڑیلی اور تو بچی زوم رسول اللہ ابو بکر دا درے مرگری دیوی لار مسافر نو ابو بکر رسول اللہ زان ورساوے ابو بکر زان ورساوے زد خپل لار په انتظار يم اسی نچه دا دنیا پا نعمتو کی اختصم او اغلا را صفات اسی اغا منزل را صفات منزل تا رسید اللہ صفات اسی او پا دے خاطر باندی زنسم کولے مسجد نبوی کی پر ممبر باندی او درے دے راوی اسمعو و اطیعو خطبہ وی اے خلقو زما خبر ہو رہا زما دا خبری اطاعتو کہے حالانکہ حضرت عمر تا اللہ تعالیٰ دا سی روب و دا باور کڑے ہو چی کلو پلارا کی روانو غالباً حیات صحابہ کی لکلی دی چی صحابہ با دا شاور پسیولو یو زل دا سیوسو چی دی صحابہ تا دا سیوکتا لگا طول دد درو بس گزار سولو لیکن مسجد نبوی کی حضرت سلمان فارسی مختور تولار سو اور تو اللہ نسمعو ولا نطیعو ندی خبر اورو ندی خبر تا غجنس دیر تو اولی ناورے ٹھیک تھی نو دیور توی بولی نا آو رہے نا آغور توی پا دی خاطر باندی نا آو رو چستا چو پر دی بدن باندی کم لباس دے نا آغا لباس مرتا دے یو چادر اسا جوڑ دے آغا چادر مرتا ٹوڑتا دے بیت المار اسا را کول سو دے او ستا قط و قامت غٹ دے پا دی یو چادر کستا لباس نوسو جوڑ دے لے دستا لباس سنگ جوڑ سو دے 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 سدا معلومی دے چو بیت المار کی دی خیانت کرے دے یو چادر دی زیادہ خستے دے چی در سو پوری دے دی جواب رانا کی در آغوخت دی دین خبرہ اور نغول رتیش دو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ارتوئی وی تاسو عبداللہ والار کی عبداللہ چیر دے اگر ارتوئی چی عبداللہ چی کل والار سو دے بچے دے اگر ارتوئی گورے اس ما پلار خیانت ندے کڑے مات ز صحابیم زد بیت المال مستحقم چی مات کم چادر را ملا سوئے دے ما غا پلار تا پہیبکی حضرت سلمان فارسی کشینہ سے ارتو ہے الان نسمعو و نطیعو اس خبر کوا ہم بے اورو ہم بے غرور تیشتو دا حامل دا قرآن کریم دا اغی دویم علامہ دادا چی اغی و رسبہ اغی پروژہ کی تیری جی و دا سحال کی چی عام انسانان با پنعمتو کی شون تیری او درم علامہ و بی سمتی ہی از الناس یسئلون چی کلک پر خلقو مانی مشکلات راسی نو خلق دے خپل مشکلاتو پا خاطر باندے خلقو تلاسو نزغی لیکن دے حامل دے قرآن جبن بسنگ تیری اغیب پر دے خلو لاس نیولی دا غیر مشعل دا غیر مقتدا اغد فیغمبر علیہ السلام دا کور زندگی دا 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 پا کور کی کمسکنت کلوش دا کدر فدری دا نو دا فیغمبر علیہ السلام پا کورو کی دا طول تیر سوی دی نو دے با دا فیغمبر پر مسند ناس دے لکا فیغمبر علیہ السلام چی پا کم شکل برداش کری دے بھی ہم برداش ای فیغمبر دا کور حالات سنگ دی فیغمبر علیہ السلام را لے حضرت فاطمہ تو زہرا بیمار او نا جوڑ دا چی گلہ دروازی ترہ اور سے دے نو آواز ارکی ارتا ہے بچیا زپرشتنی ترہ غلیم
زما سره یو صحابي د قریشو سردار عمران ابن حسین را سره دی نو بچی ته په کور کې لږ پرده وکړه د هغې سه وروسته به زه درځم. نو حضرت فاطمه الزهرا د کوره سحال راستی ورته پلاره په خدای قسم په کور کې دونه ټکری نشته چې زه پر دې سر واچوم نو زه پرده په څه باندې وکړم. و زما او ستا په دماغ کې به دا راځي چې دا څومره ستړی کور دا څومره خوار کور چې د زنانې د سر پټولو دپاره فرده نه وي د بچي د خوراکي دپاره نفقه نه وي او د زنانې د ناجوړۍ او د علاج دپاره پیسه نه وي دا به څومره ستړی کور. لیکن دا هغې کور و چې د دې کور زنانه د جنت د ټولو زنانو سرداره وه او د دې کور بچي د جنت د ټولو نوجوانانو سردار و او د دې کور د خاوند پر عرش باندې الله دا لیکلي وو چې اسدالله و اسد رسول دا د الله او د رسول مزرای دی. اخر پیغمبر علیه الصلاة والسلام د در باندې څه پټو راستی ورته بچی یو ساتکی دا زما په پټو کې پر لوفې چل څه کښېنه په پرده کې چې موږ پوښتنې ته درسو. چې کله پټو ور واستوې حضرت فاطمه الزهرا په کور کې د رسول الله په پټو کې پیچل سوې ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د عمران ابن حسین سره راغلی کښېناستی چې کله پوښتنه کوي نو حضرت فاطمه الزهرا ډېره زیاته ژاړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام را کش کړه په دې زړه پورې ونیو ورته وایي بچی ولې ژاړې ورته وایي پلاره یو طرف ته په کور کې ناجوړي ده د علاج دپاره څه پیسه نشته دویم طرف ته په کور کې بچان ژاړي د هغې دپاره څه نفقه نشته او درېیم طرف ته دا ټول برداشت کولی شم لیکن ستاسو غوندې مېلمانه نن زما کور ته رالو زما په کور کې دونه شی نشته چې ستاسو مخ ته کښېږدم نو په دې خاطر دا زما په برداشت کې نه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام تسلي ورکړي ورته وایي بچیه که پر تا باندې لوږه او تنګي ده مار ورته وایي والله ما زقت مثلاثة ایام فواقا ستا د پلار په کور کې هم لوږه ده زما دې په خدای قسم وي چې زما دې نسل نن درېیمه ده یوه ګوله ورننوتلې نه ده. اخر ورته وایي بچیه ابي علی لیجعل ما بین المکه والمدینه ذهبا الله تعالی دا را باندې پیش کړو چې د مکې څخه تر مدینې پورې چې څومره غرونه دي دا به ټول درته سره زر کړم. نو ما ورته وایي نه اجوع یوما و اشبع یوما یا الله زندګي داسې غواړم چې یوه ورځ موړ یم یوه ورځ وږی یم چې په کومه ورځ موړ شوم په هغه ورځ به شکر ادا کړم چې په کومه ورځ باندې وږی یم په هغه ورځ باندې به صبر وکړم. زما د امت انسانان راځي زما د امت علما دي زما د امت غریبان دي زما د امت مسکنان دي د هغې په کور کې که مسکنت رالو د هغو به دا تسلي چې دا مسکنت د رسول الله په کور کې تیر سوی دی د هغو په کور کې که لوږه وه د هغې به دا تسلي چې دا لوږه د رسول الله په کور کې تیره سوې ده که د هغې د کور د زنانې د علاج پیسې نه وي د هغې د بچي دپاره نفقه نه پیدا کېږي نو د هغې به تسلي دا وي چې دا د رسول الله په کور کې تیر سوي دي. نو ځکه د حامل درېیمه علامه عبدالله بن مسعود هغه دا لیکلې ده چې ویان یعرف بسمته اذا الناس یسألون خلک به سوالونه کوي خلک به فقرونه کوي خلک به د خلکو دروازو له ورځي د خپلو احتیاج د ښکاره کولو په خاطر لیکن حامل د قرآن کریم به پر دې خوله باندې لاس نیولی. نو الله تعالی دی دا زموږ بچان چې هغه د قرآن کریم حاملینو کې راغلي دي الله تعالی دې د دې پلرونو ته توفیق ولا ورکړي چې د دې بچانو در مرګ پورې د قرآن کریم د دې وظیفې څخه لاس ونه کاږي او در مرګ پورې د قرآن کریم په حاملینو کې راسي. دا یو آخرت خبره کوم چې کم بچان په دې شکل باندې تعلیم وکړي دا د دې خلکو د دې پلرو د دې بچانو سره مینه او شفقت دی. زه ستاسو مخ ته دا هغه زمانه ده چې اوس فتنې راوري دا هغه د فسادو زمانه ده چې د فتنو د فسادو راتګ د باران په شکل دی. که په دې دور کې یو سړی د خپل بچي شفقت اراده لري که په دې دور کې یو سړی د خپل بچي سره د محبت اراده لري او که په دې دور کې سړی د خپل ځان او د خپل بچان د خپل ناموس او د خپل بچانو حفاظت غواړي نو خپل بچان دې قرآن ته متوجه کړي او دې قرآنی تعلیماتو باندې روشناس کړي او د دې قرآنی تعلیماتو سره آشنا کړي. په نن د فسادو د فتنو په دور کې د قرآنی تعلیماتو څخه د بچاو بله یوه لار نشته. زه کله دې ملګرو ته وایم چې کوم قوره چې زندگی آزاده تېروي
موږ د عصري تعلیم مخالف نه یو، لیکن چې د کوم تعلیم سره الحاد تړلې ده، د کوم تعلیم سره بيديني تړلې ده، چې د کوم تعلیم سره بیلمانځي تړلې ده، چې په کوم تعلیم کې د مور فلار د قدر خاکر نستا، چې په کوم تعلیم کې د مشر د عزت خاکر نستا، د کشر د شفقت خاکر نستا، د دې پټنو په دور کې دا معصوم بچي دې دریاب ته ورحواله کول او دې پټنه ته حواله کول. لکا مولانا روم رحمت الله علیه اندرونه کعر دریا تخت بندم کرد ای، یو ځل دې پر تخت وتړلم او دریاب ته دې غوټه کلم، بیا راته وایه چې دامن بازو میگوی دامن تر مکن هوشیار باش، بیا دا راته وایه چې بچې لمن در سره ودنسې هوشیاری کوا. نو د دې بی دینه او دې سیلابو ته مې ورغوټه کړې او دې تعلیمو کې چې بایي کې د الحاد او د بی دینۍ بغیر بل څه نشته، دې ته مې ورغوټه کړې. بیا دا ګیلې راسره کوي چې بچې زه دې پلار یم ته ولې زما قدر نه لرې، بیا دا بچی چې بچې دا لمونځ دی دا عبادت دی، بیا دا ګیلې د بچي څه کول انخیال استو محال استو جنون، دا بیا د پلار لیونتوب دی چې د بچي څه بیا وروسته دا ګیلې کوي. نو که د ځان حفاظت غواړې او د خپلو بچانو حفاظت غواړي او د خپل ناموس د دې پټنو په دور کې حفاظت غواړي او د خپلو کورونو حفاظت غواړي، د خپل ځان توجه قرآن کریم باندې راګرځول، د خپلو بچانو توجه قرآن کریم باندې راګرځول او خپل تعلق د قرآن کریم سره پیدا کول او د دې مراکزو سره تعلق پیدا کول چې کوم مرکز کې ستا بچی ته قرآن کریم ور زده کیږي، چې کوم بچی کې مرکز کې ستا د بچی د قرآن کریم تربیت کیږي، او چې په کوم مرکز کې ستا بچی د رسول الله پر مسند باندې جانشین ګرځي، د دې مراکزو عزت کوي. عجیب پتنی را روانې دي، عجیب فسادونه دي. دا علما او دا استادان او دا مراکز او دا مدرسې دا زموږ او ستاسو د بچانو بهترینې تربیتګاوي دي. د دې د الله تعالی نعمت دی او په دنیا کې را پاتې دغه یو شی دی. د دې نعمت قدر وکړي، الله تعالی به علما در باندې ډېر کړي، الله تعالی به مدرسې در باندې ډېرې کړي، الله تعالی به د مدرسو وجود در باندې دایمي او قایمي کړي. لیکن کوم دې نعمت ته د بې قدرۍ په نظر باندې وکتل، دغه چند علما به الله در څخه پورته کړي او دا مدرسې به الله تعالی در باندې بندې کړي، په ډېرو ملکو کې بندې سولې او دا مدرسې به الله تعالی در باندې بندې کړي. د بچي د دماغ څخه قرآن ووته، د کور څخه د قرآن تعلیم ووته، د کور د مشر څخه د قرآن کریم محبت او تعلق ختم سو، نو بیا د هغې زندګي څه سوه؟ بیا خو چې قرآن کریم په کومه معاشره کې نه وي، په کور کې نه وي، په ښار کې نه وي، په معاشره کې نه وي، زما خو دا عقیده ده چې بیا هغه معاشره داسې تباه او پس برباد معاشره ده چې هغه معاشرې انسانانو ته بیا زندګي دی انسانیت نور کول کیږي، بیا په هغه معاشره کې داسې ګډوډۍ داسې ګډوډۍ چې د هغې په تعبیر په خدای قسم دا ژبه شرمیږي چې هغه معاشره بیا داسې ګډوډه کیږي. نو د دې مدرسو او د دې استادانو د دې علماو قدر وکړي، الله تعالی به د دې نعمت په خاطر دا در باندې ډېر کړي، د دې قدر په خاطر او ستاسو د بچانو په تربیتي که داسې نه وي، بیا خو به د انسانیت د چوکاټه څه زموږ او ستاسو د کورو زندګۍ واوړي، بیا به د حیوانیت په چوکاټ کې زندګي تېروو. بیا چې د چا په زین کې دا یوه ذره د دین رمق وي، هغې چې د دې خپل کور زندګۍ ته ګوري، بیا به دا وایي چې یا الله د مځکه مې لاندې کا، د مځکې شکم زما دپاره خیر دی، لیکن د مځکې پر مخ د دې خپل کور معاشره لیدلی نشي. نو الله تعالی دې دا بچان په قرآني علومو باندې تر مرګه پورې منور وساتي، الله تعالی دې د دې کورونه د نوره ډک کړي، الله تعالی دې د دې فلرونو او مندو ته دا توفیق ولور کړي چې تر مرګه پورې دا بچان په دغه دینداري کې وساتي. الله تعالی دې دا سو خبرې قبولې وګرځوي. آخر الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعسر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم مشرانو، الله تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده، خو د انسان زندگی په دنیا کې ډیره عارضی او ډیره فانی او ډیره ژر ختمیدونکې زندگی ده. د انسان د زندگی په دنیا کې چې څومره حالات راځي، که د خوشحالۍ حالات دي، که د غم حالات دي، که د راحت حالات دي، که د تکلیف حالات دي، دا په دنیا کې عارضی او ژر ختمیدونکې وي. نن سبا چې کله انسان پر خپله معاشره باندې نظر واچوي، نو په معاشره کې هر انسان څه نه انسان ته په تکلیف کې مبتلا معلومیږي. بعضې انسانان د خپل کاروبار څه فریشانه وي، بعضې انسانان د خپل صحت په خاطر باندې فریشانه، او بعضې انسانان د خپل اولاد او د خپل ملازمت په خاطر باندې فریشانه. د بعضې انسانانو د پاره په کور کې د ننه فریشانی، او بعضې انسانان د کور د باندې فریشانه. بعضې انسانان د خپلو رشته دارانو سه، او بعضې د همسایګانو په خاطر په فریشانۍ کې مبتلا وي. خو دا ټولې فریشانۍ د دنیا فریشانۍ وي، دا ټولې عارضي فریشانۍ وي، او دا ټولې ختمیدونکې فریشانۍ وي. او د دې فریشانیو ختمیدل دا ډیر په اسانه باندې کیږي، او دا ټولې اسانه او د دنیا ژر ختمیدونکې فریشانۍ بلل کیږي. ځکه دې کې فلار او اولاد یو د بل معاونینی، په دې کې خاوند او زنانه د بل معاونه، او په دې کې یو قریب د بل قریب سره معاونت کوي. ځکه د دنیا فریشانۍ څه دي؟ دا اولاد د رزق مسله ده، دا اولاد د تعلیم مسله ده، دا اولاد د واده مسله ده، او دا اولاد د تجارت او د ملازمت مسله ای. ما درته وی دا د ټولې دنیا اسانه پریشانۍ دي، لیکن دا پریشانۍ پر انسان باندې ځکه بوج راولي نن سبا، چې د انسان په دماغ کې د آخرت او د مرګ پریشانۍ نسته. کچیرې هغه درنې پریشانۍ د انسان په دماغ کې راسي، چې د زکندن پر حالت باندې کومه پریشانۍ ده، او په قبر کې کومه پریشانۍ ده، او په میدان حشر کې کومه پریشانۍ ده، او د اعمالو د تللو پر محل کومه پریشانۍ ده، او د پل صراط ته تېرېدلو په وخت کې کومه پریشانۍ ده. کچیرې د انسان په دماغ کې هغه پریشانۍ ځای ونسي، بیا دا پریشانۍ د انسان پر دماغ باندې هیڅکله اثر کولای نسي. لویه پریشانۍ خو هلته وي چې کله د انسان د زکندن پر وخت د انسان سا په غوټو سي، او نه قریبان سړی خلاصولی سي، او نه ډاکټر سړی خلاصولی سي، او نه طبیب و حکیم سړی د فشه ورځي. نو هغې خلک د انسان ته دا ووایي، ډاکټر قریبانو ته وایي چې تاسو یې اوس پرېږدی، او اوس د ده سا په غوټو ده، اوس د ده روح د بدنه سره ټولیږي. که چیرې پر دې حالاتو باندې چې د انسان د دنیا خبرې ټولې د انسان د دماغه سه وځي،
او د انسان د دماغ سه اغه ولد خلق نا ولد سی او اغه حاضر خلق زین غائب سی او غائب نا ولد مخلوق ودته د فرشتو په شکل اشکارا سی کچیر اغه پریشانی د انسان په دماغ کې راسی بیا د دنیا پریشانی و انسان ته ډیر اسانه دی ځکه د زکندن پر وخت پر انسان باندې اغه پریشانی راځي حدیث شریف کې راځي چې انسان تخپل مړ مور او فلار شیطان د اغه مړ مور پلار په شکل انسان ته حاضر سی او د انسان د بيدینه کولو کوشش کوي او انسان ته د بيدینه دعوت ور کوي او د انسان پر ژبه د بيدینه کلمې جاری کوي او دا اغه پریشانی دا اغه فتنه چې د الله تعالی د رحمت سره بغیر د دې پریشانی سره په هیڅ شکل سره ځان سره محفوظه کوله حضرت کعب ابن احبار رحمه الله به فرمایل چې کم سړی باندې د آخرت مصیبت او پریشانی اغه ښکارا سوا او کم سړی د آخرت د پریشانی او د مصیبت یاداش د په دماغ کې رااله بیا اغه سړی ته د دنیا پریشانی ایست تکلیف نسی ورکوله بیا په ټولو پریشانی کې د دنیا پریشانی و دته اسانه بلل کیږي د پیغمبر علی صلاتو و سلام زمانه و د پیغمبر علی صلاتو و سلام صحابه کې او صحابي بیمار او ناجوړه دی او پیغمبر علی صلاتو و سلام د هغې د عیادت او بیمار پرسه او د پوښتنې دپاره راځي چې کوم وخت پیغمبر علیه الصلات وسلام راغی نو دې وخت کې حضرت عزرائیل علیه السلام چې ملک الموت یې غم د هغه صحابي د روح د قبضېدو دپاره راورسېدی نو د پیغمبر علیه الصلات وسلام په حضور کې ملک الموت او عزرائیل علیه الصلات وسلام دغه سړي د زړه او د مرګ پر دې رګ باندې دا ګوته ولګوله پیغمبر علیه الصلات وسلام ناست دی دغه صحابي حالات ډېر بدل دا غی پر رنگ کی تغیر رالے دا غی پر د بدن باندې د تکلیف آثار ښکارس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عزرائیل ته وای سهل سهل لر آسانی وک لر آسانی ور سره وک حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ورته اے دا الله رسولا چې د کم وخت سره د مرگ او د روح اخستلو مزما پر غاړه راغلی ده او د دې وظیفه ما ته سپارل سوې ده د الله د طرفه ما ته دا وصیت دی چې زما د محبوب د صحابو سره به ته نرمي کوې نو ځکه ستا د صحابو د روح اخستلو په وخت کې د دوی د مرګ پر رګ باندې یوه ګوته ایږدم لیکن چې کله ستا صحابي نه یي د عامو انسانانو سره چې کله زه روح قبض کوم نو د یوې ګوتې بجایه زه د هغې په دې ځیګر کې د خپله پنجه ښخوم نو چې زما د یوې ګوتې دومره تکلیف دی نو زما د پنجې تکلیف شخولو تکلیف د هغې سه ډېر زیات دروند او ډېر زیات دی نو ځکه د مرګ سختي چې کله د انسان په دماغ کې راسي د حضرت عزرائیل علیه السلام راتګ او د انسان په سینه کې د حضرت عزرائیل علیه السلام د پنجې شخول چې کله دا خبرې د انسان په دماغ کې ځای ونسي بیا د دنیا پریشانی او د دنیا غم دا سړي ته اسانه کیږي ځکه دا ځایلیدونکي دي او هغه تکلیفونه هغه سختۍ هغه دایمي هغه نه ځایل کیدونکي دي تاسو په دنیا کې ګورئ چې د انسان دا یوه ګوته فرې کوي نو پر انسان باندې ډېر زیات تکلیف راځي ولې تکلیف راځي ځکه د دې روح د دې ګوتې سره روح جلا کیږي د دې ګوتې د جسم او د روح په مابین کې جدایي راځي نو په دې خاطر دې ګوتې ته ډېر زیات تکلیف دی او د دې ګوتې تکلیف ډېر زیات محسوسیږي نو چې کله د ټوله بدن سره روح جلا کیږي او د ټوله بدن سره روح راوځي او د ټوله بدن او د روح په مابین کې انفصال او جدایي راځي بیا به پر ټوله بدن باندې په کم شکل تکلیف راځي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام صحابو ته د هغې مثال ویلی دی د ککر درخته ازغیداره درخته چې د هغې ازغي ډېر سخت او ډېر کلک دی د انسان د سره سه ونیسئ تر پښو پورې د انسان په ټولو رګو د انسان په ټولو غوښو د انسان د ټولو بدن په پلو کې ځای ونیسي او دا غیر درختی بیخ ته د انسان د سر سره ښکارای او ان څوک دا درخته در دې سر ونسی راکشی او دا ازغی د بدن ټول رګونه او غوښه او پلی پرې کوي
او په کوم شکل چې دا درخت د انسان د بدن سره اوزي او د انسان بدن په دې باندې څونه تکلیف محسوسوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د روح را ختل د بدن سره، جلا کېدل د بدن سره، د رګو د فلو د غوښ سره وتل غم په دارکه تکلیف باندې راوځي. کله کله خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته د هغې مثال په دې شکل بیان کړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي د روح را جلا کېدل د انسان د بدن څخه داسې بلل کېږي لکه د یو حیوان د ژوندي بدن څخه چې د هغې پوست د غوښو څخه جلا کوي، لکه د یو حیوان ژوندی بدن چې د پوست څخه کاږي او پوست د غوښې څخه جلا کوي چې د هغې په خاطر باندې د انسان ته څومره تکلیف رسیږي، دغه رقم د روح په جدایي باندې انسان ته په دې شکل باندې تکلیف محسوسیږي. حضرت علی رضی اللہ عنہ به عام طور په خپل خطبه کې انسانانو ته نصیحت کاوه او بیا به هغه انسانانو ته د خطبې په دوران کې دا ویل چې انسانانو تاسو لاړ سئ د الله فلار کې جهاد وکړئ او د شهادت مرګ ځان له وګټئ او ځان د شهادت د مرګ سره یو ځای کړئ، بیا به تاسو د زکندن د مصیبتو تکلیفو څخه خلاص یاست. او کچیر د کور پر بستره باندې تاسو له مرګ راس، بیا به تاسو زکندن داسې محسوسوئ کله به ورته ویل لکه یو سړی پر بدن باندې چې د 300 واره د تورو واره کیږي، او کله به ورته ویل چې بیا به د انسان پر زندگی په تاسو به زکندن داسې محسوسوئ لکه د یو انسان د بدن ټول اجزا چې په غچانو غچ کیږي، او کله به ورته وایي چې بیا به تاسو زکندن داسې محسوسوئ لکه د تیلو په ایشیدلو دیګو کې چې د انسان جسم او بدن کبابیږي. نو ځکه زموږ و مخ ته د آخرت او د زکندن د روح ختلو او د سکرات او د نزع کیفیت راځي او د هغې پریشانۍ او غمونه او تکلیفونه راځي. نو چې پر کوم چا باندې هغه تکلیفونه روښانه سي، بیا د دنیا تکلیفونه برداشتول او د دنیا تکلیفونه تیرول هغه انسان ته ډیر اسانه. پیغمبر علیه ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي لا تسبوا الاموات، تاسو ته مړو ته ښکنځل مه کوئ، تاسو مړو ته بده وینا مه کوئ، تاسو په مړو پسې بده خبره مه کوئ. فانهم قد افضوا الى ما ماتوا، چې کوم خپل مرګ ته دی ورسېدل نو خپل انجام دی ولیدې او د خپل انجام سره دی ملاقات او خپلې نتیجې ته ځان رسولې دي. یعنی دا معنا چې براغي د زکندن خواري تیرې سوي دي چې هر څومره بدې کړي دا غي سزا الله تعالی پر زکندن ور کړې ده، نور د ځان سره تاسو په غیب سي بده وینا مه کوئ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي والله لو تعلمون ما اعلم، زما دې په خدای قسمې که زه چې په څه باندې آګاه یم که تاسو په هغوی باندې آګاه سئ چې ما ته کوم معلومات راسره دي، که چیرې ستاسو سره هغه معلومات پیدا سي لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، تاسو به بیا په دنیا کې خندا ډیره کمه وکئ او زندگی به مې ټوله په ژړا کې سي. وما تلززتم بالفروشات مع النساء، په خدای قسم بیا به تاسو خپلو زنانو لره په خپله بستره د نزدېکت اراده ونه کړئ. چې زما سره د کوم خبرو معلومات ستا او ما ته د کوم خبرو علم دی، که چیرې د هغې معلوماتو علم ستاسو سره راسي نو بیا به ستاسو زندگی په ډیره مشقت کې راسي، بیا به ستاسو د خولې څخه خندا ختمه سي، د هغې پر ځای به ژړا وي، بیا به ستاسو د خولې د زندګۍ څخه لذت ختم سي، د هغې پر ځای به غم او مصیبت در باندې. حضرت سفیان ثوری رحمه الله به وي چې کله د یو سړي په سینه کې حضرت عزرائیل علیه السلام منګول ولګی نو د ټولو څخه مخکې دغه سړي څخه د دنیا ولد خلک ټوله نه ولد سي، او دویمه درجه کې دغه سړي د ژبې قلم مات سي، د هغې ژبه بند سي، او په درېمه درجه کې د دنیا ټولې خبرې د ده څخه هیرې او د دماغ څخه ووسي، بیا به قسم خوړی چې زما د په خدای قسم یې که په دې وخت کې پر دې سړي باندې د مرګ نشه سپره نه وي او دا سړی د مرګ په نشه کې اخته نه وي، بیا به تاسو داسې کړېدونکی پر حالت د زکندن ووینئ لکه یو څوک چې په تورو باندې وهل کېږي او دی پر زکندن باندې پروت وي او دی پر بستره باندې پروت وي.
لکه د یو سړی پر بدن باندې چې توري چلیږي هغه په کوم شکل باندې غورځي بیا به تاسو د هم په دې شکل باندې ووینئ. لیکن چونکې پر ده باندې د مرګ نشه خپره ده او د مرګ په نشه کې راغلی دی نو د هغې په خاطر باندې تاسو د هغې حرکت نه محسوسوئ. حضرت عمرو بن العاص به همیشه په خپلو محفلو کې دا ویل چې مړی چې پر کوم سفر باندې روان سي نو نه معلوم چې د هغې د کم کیفیت سره مخامخ کیږي، کاش د هغې هغې کیفیت کله ناکله موږ ته ښکاره کیدلی، نو کاشکې د هغې هغه کیفیت موږ ته کله کله بیانېدلی، یا هغه مړو د خپل د زکندن کیفیت موږ ته ښکاره کولی چې پر موږ باندې زکندن او مرګ په کوم شکل باندې راځي. چې کله حضرت عمرو بن العاص باندې مرګ راغلی د زکندن پر وخت باندې خپل زوی عبدالله ورته ناست دی، عبدالله بن عمر بن العاص، هغه د زکندن په وخت ورته وی پلاره تا به همیشه دا شکایت کوئ چې کاشکې مړو موږ ته خپل کیفیت د زکندن ښکاره کولی، نن ته د زکندن پر کیفیت باندې یې د خپل کیفیت موږ ته ښکاره که د زکندن څنګه کیفیت دی. دی ورته ای بچیه، په خدای قسم په داسې حالت کې ځان محسوسوم لکه زه چې د اور پر تخته باندې پروت یم او د احد غر زما پر دې سینه باندې پروت دی او زما د بدن سا هغې د ستنې در سپم ووځي برته زما بدن له راځي. نو بدن مې د اور پر تخته باندې پروت دی او دومره سقالت او بوج را باندې پروت دی لکه د احد غر چې زما پر سینه باندې پروت دی او سا مې داسې تنګه تنګه کیږي لکه یو سړي ته چې د ستنې در سپم سا ووځي او ننه ووځي. نو بچی زه په داسې شکل کې مبتلا او لګیا یم. نو په دې خاطر باندې د زکندن سختی او د قبر ګرمي او د حشر او د نشر سختی دا چې کله پر انسان باندې راسي او د انسان د دماغ سره د دنیا لذت د دنیا سختی او د دنیا غم او د دنیا مصیبت دا انسان ته ټوله عارضي ور معلومیږي او دا پر انسان باندې اسانه بیا تیری شي. حدیث شریف کې راځي چې حضرت عزرائیل علیه الصلوۃ والسلام د لمنځو په دوران کې د دې خلکو پر نظرو باندې د دې خلکو پر مخانو باندې ډیر نظر اچي چې کم سړی په جماعت کې ډیر حاضر اوسیږي او د جماعت په لمانځه کې حضرت عزرائیل علیه السلام ډیر ویني. چې کله د زکندن وخت راغلی نو بیا حضرت عزرائیل علیه السلام چې د ده د روح ته قبض کېدو دپاره راسي نو حضرت عزرائیل علیه الصلوۃ والسلام هغه سړي ته پخپله د کلمې تلقین ورکوي. نو بیا د هغه سړي پر خوله باندې د شهادت د کلمې تلقین جاری کیږي، د هغه سړي ژبه هغې بیا په شهادت باندې د شهادت په کلمه کې راځي چې کم سړی د جماعت په لمنځو کې حضرت عزرائیل علیه السلام ډیر لیدلی او چې کم سړی د جماعت په لمانځه کې حضرت عزرائیل علیه السلام نه یې لیدلی هغه د جماعت لمنځونه په غفلت کې د ځانه ستیری هغې د جماعت منځو کې حاضر نه راځي. نو بیا خو حضرت عزرائیل علیه الصلوۃ والسلام صرف په ډیر عنف په ډیر سختی د هغې روح قبض کوي او په دې وخت کې بیا شیطان د خپل مړه مور پلار په شکل کې راځي او دته د بیدینۍ دعوت ورکوي او دته د کلمې بجای د نورو خبرو تلقین ورکوي او د ده مرګ او د ده زکندن دا د ګمراهۍ او د ګناه پر حالت باندې راولي. نو که یو سړي زړه دا غواړي چې د زکندن پر وخت باندې ما ته د حضرت عزرائیل علیه السلام د طرفه د کلمې تلقین راکول سي د هغې دپاره بنیادي لار د جماعت په لمنځو کې حاضري ده، لکه حضرت عزرائیل علیه السلام د جماعت په لمنځو کې الله تعالی حاضري او د جماعت په لمنځو کې د انسانان بیا پر رنګو باندې پیژني چې دا انسان د جماعت په لمانځه کې ډیر حاضر و نو بیا هغې ته د حضرت عزرائیل علیه السلام د کلمې تلقین ورکوي. او تیره جمعه کې ما درته ویل چې د مرګ سختی ده او چې کله د حضرت عزرائیل علیه السلام چمبه د انسان په سینه کې ښخه سي بیا چې په دې سینه کې د کوم شي سره محبت یې هغه د سړي در خوله وځي، بیا چې په کومو بدعملیو باندې الله تعالی انسان په دنیا کې ناراضه کړی هغه د سړي در خوله وځي، بیا د کلمې د تلقین د کلمې د شهادت تلقین د ده پر ژبه نه جاری کیږي او د کلمې د شهادت په وینا سره د ده ژبه نه جاری نه روانیږي. زه کله تاسو ته د حضرت امام قرطبي رحمه الله
هغې په تفسیر کتاب کې دا واقعه را نقل کړې ده چې کله سړی په دنیا کې د کومو حالاتو سره مخامخ کیږي نو د زکندن پر حال وخت باندې هغه حالات انسان سره ضرور ملاقات کیږي چې په کم غفلت کې د کم شي په وجه باندې انسان د آخرت څخه غافل وي د هغې عمل په وجه د هغې وینا په وجه د هغې قول په وجه د زکندن پر وخت بیا د هغې سره ملاقات کیږي. ما درته امام قرطبي رحمه الله لیکلی دي چې سار وختي په بغداد کې یو دکاندار راغلی نو هغې دکان خلاص کړې او د خپل دکان ترازو یې راواخیستې او پر دې مځکه باندې د مځکې ووای او لویه کاڼه یې راواخیستې ټول یې وکوټه. دکانداران ورباندې راټول شو چې حضرت صدر فیشه ده دې ترازو کې تا کم نقصان ولیدی چې هغې دې د مځکې م ووای او هغې دې په کاڼو باندې وکوټه. نو هغه ورته وایي چې نن زموږ په کلي کې او زما په همسایګانو کې یو سړی وفات کېدی او زه د هغې د مرګ محضر ته حاضر وم چې کله به قریبانو انسانانو د شهادت کلمه ورته ویله ده به ورته ویلی چې زما دا ستونی بند دی. هغې به ورته ویي چې ولې بند دی؟ ده به ورته ویي چې زما د ترازو پله زما په دې ستوني کې ولاړه ده چې په کم ترازو سره ما غلط تلل کول چې په کم ترازو سره ما خلکو ته دوکې ورکولې او چې په کم ترازو سره ما د آخرت دپاره د ځان دپاره نقصان کوی او ما په دنیا په دې باندې ګټله نن د هغې ترازو زما سره دا رقم نزدیکت چې زما د دې ستوني د جاري کېدو د کلمې بجای زما په دې ستوني کې د ترازو تله ولاړه پله ولاړه ده. نو په دې خاطر هغې چې کله د ترازو دا حالات لیدلي وو نو هغې هغه د ترازو پله وکوټله چې آینده به زما د ترازو سره بیا تعلق نه راشي. نو چې په دنیا کې په کومه طریقه باندې انسان نافرمانی کوي د زکندن پر وخت باندې د هغې نافرمانۍ اثر د انسان پر زندگی خامخا راځي. یو کتاب کې د بصرې یو بزرگ دی هغه یو مړي ته راغلی نو د مړي د زکندن حالت دی نو هغې د کلمې د شهادت تلقین وله ورکوي او دی د هغې په ځای باندې دا نارې وایي د شرابو ګیلاس د شرابو ګیلاس د شرابو ګیلاس کیونکه د دنیا په زندگی کې د شرابو سره زندگی ده او د شرابو د ګلاس او د شرابو د لذت سره زندگی ده نو بیا پر مرګ پر حالت باندې د پر زین پر ژبه باندې بیا هغه شی جاری کیږي. یو بل د یو بل سړي واقعه لیکلې ده علامه ابن ابي دنيا هغې لیکلی دی چې د یو سړي د زکندن حالت دی خلک د تلکلمې تلقین ورکوي لیکن د هغې په خوله کې دا راځي دینار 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 دا د سرو زرو یو سکه ده چې په عام په بعضو ملکو کې رایجه ده نو د هغې چونکې د دراهم او د دنانیرو سره ډېر محبت دی بیا د زکندن پر وخت د شهادت د کلمې بجای د هغې پر ژبه باندې د دینار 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 الفاظ راوسي. نو چې په دنیا کې په کم عمل باندې انسان الله تعالی ناراضه کی او په دنیا کې په کم عمل باندې د الله تعالی نافرمانی وکړي نو بیا پر روانو منازلو کې اولنې منزل دا د نزع منزل دی دا د سکرات منزل دی او دا د انسان د روح د الوتلو کیفیت دی پر دې باندې د انسان پر زندگی د هغې اثرات ضرور راځي. که انسان هر څنګه زندگی تیره کی او که انسان په هر څومره غفلت کې خپل وخت تیر کی د انسان و مخ ته چند منازل ضرور راځي. د ټولو څخه مخکینی منزل ما اوس مخکې درته وویل چې دا د سکرات منزل دی چې هغې ته د نزع کیفیت ویل کیږي چې د هغې څخه مخکې د انسان دپاره د توبې دروازه خلاصه وي او چې کله پر انسان باندې د نزع او کیفیت رالی د سکرات حالت رالی لکه زموږ او ستاسو په اصطلاح کې د زکندن حالت رالی نو پر هغې باندې د توبې دروازه بنده سي. او چې کله نیک عمل یې په دنیا کې ښه زندگی تیره کړي نو ملایکې په ډېر شایسته شکل کې راسي تتنزل علیهم الملائکه او د هغې سره د جنت دسملونه خوشبویه ورسره دي
او دا غی روح د جنت په دې دسملو کې پر لپیچی اغی ته وای الله تخافو ولا تحزنو چې د دې بعد بوس خوف نه او حزن بنئ نه به بیره پر تا باندې اثر کوي پر اروانو مزلو کې ځکه موږ ستا ملګري یو او نه به حزن و غم پر تا باندې اثر کوي ځکه موږ تا سره مدد او کومک کوونکي وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون هغه د جنت یو منظر ورته ښکاره کړي چې د دې څخه وروسته ستا دا کور دی د دې څخه وروسته ستا دا حورې دي د دې څخه وروسته ستا زندگی په دې حالت کې ده نو پر زکندن باندې د جنت مناظر ورته ښکاره کړي یا ایو او کله کله دا ندا ورته کوي یا ایها النفس المطمئنه اے نفس په ډېر اطمینان سره ارجعی الی ربک د خپل رب طرف ته راځه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی دا اللہ نیک بندہ ہے دا اللہ تعالیٰ پا جنت کی بدی اللہ تعالیٰ اسرا ولی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیها ما تشتہی انفسکم ولکم فیها ما تدعون اس بد حدیث اور اس تا مجھتا مرگرتیا کہو مجھتا جنت لور ولو پا جنت کی چستا کم شی تا شوقی جا غبتا تا ملاوی جی او پا جنت کی چی دا کم شی تا تعوید عویدار یا غبستا و مخت حاضری جی او نزولا من غفور الرحیم جنت کی بتا ملمائے و اللہ تلا با قربائی او جنت بستا دا پارا میمن خانائی نو جی کم سڑی پا دنیا کی نیک زندگی تیر کلا نو پرا غیبان دی اول منزل غدیر فراحت او دیر پا لذت او دیر پا خوشحالی او ډیر پراحت کی پر انسان باندې راضی لیکن چکل ایو انسان بد عمل زندگی تیر کړي نه بیا خو چکل د زکندن حالت ور باندې راضی په ډیر بد شکل باندې ملایکی راضی چې دا غی د دستر ګس د ور بڅری غورځي او دا غی سره د جهنم بدبویا کپڑے ور سره دی او غید جهنم پا دی بدبوی کفرو کی دا دا در روح پیچی او پر دی وقت باندی دا دخپل دا مور و پلار پا شکل باندی شیطان ور ترازی او دا دا بی دینکی دو کوشش کئی او دا اغی کپرو دا بدبوی سا یا دا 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 دی روح ترا خطولو دا بدبوی سا چا غی پا دیر سختی باندی را کاری او غی دا روح سر دیر دا سختی معامله کئی نو دا غی پر مخانو باندی دا غی پر فضو باندی دیر سخت بدبوی رازی چا غی بیا خپل مخانو فضی دا دی روح دا بدبوی سا پتایی دا عمر علیہ السلام با دا صحابو پا مجلس کی دا پتود مبارک دا سی فضا تاونی وی او صحابو تا بیا غی شکل و شکارا کئی چی بیا با ملائکی دا دی روح سا مخ دا سی گرزی او دی خپل مخ تا بیا پتوگان او دا جنت او د خپل ځان د بدبوئی سره د ساتلو د پاره د سملانی ولي د هغه روح پر دی باندې ډیره بدبوئی راوړي او ډیره په عنف او په ډیره سختی او په ډیره درشتګي باندې اور دی خلاص کی نو د انسان مخ ته د ټولو سره لوی مصیبت لوی سختی هغه اولنې په اولنې شکل دا د نزع او د سکرات راځي د دې سورسته بیا انسان قبر لورځي عمر علیہ الصلوۃ والسلام بوی القبر روضۃ من ریاض الجنہ او الحفرۃ من حفور النیران قبر دا معمولی کند نه د چت کی را لے دا یا د جنت د باغچو سه یو باغچه دا ستا د پاره به د جنت کلکین را خلاصیږي او یا د جهنم د کند سه یو کند د پرتا به د جهنم او د دوزخ کړکی را خلاصیږي چې کله انسان په قبر کې کښېښول سی کچیر نیک عمل ای نو آغی قبر ارتوائی چه انسانا دمزکی پر مخ باندی چه سمرا انسانان و سیدل پا دی طولو کی ما تا محبوب او ما تا نزدی او زما خوش انسان تاوی او اوس چی او ما تا پا دمزکی پر مخ باندی شتی سیدلی او چې کله ته زما غیژ لرالی نو زه زما حسن سلوک او زما ښه زندگی او زما ښه طریقه ته اوس په خپلو سترګو ووینې نو ویوسع له قبره مد بصره بیا دا قبر دومره ورته ورسی لکه د سړي نظر چې در کومه ځای رسیږي دومره ورته فراخ سی او په دې وخت کې د ده دپاره د جنت سه یو کلکین را خلاصي او دی د جنت خپل ځان په دې قبر کې نه د جنت په یو باغچه کې استیدونکې محسوسوي
لیکن کچیر غسڑے بدنصیبی بدعمل زندگی تیر کڑی نو بیا خو قبر داورت ہوئی کہ دمزکی پر مخچی سمر انسانانو سے دل پدے ٹولو کی مبغوز انسان ماتا توی پدے ٹولو کی متنفر انسان ماتا توی چی زما دا سمر انسانانو سا نفرت کے دے پاگو ٹولو کی بدترین انسان توی چی گلت زما غیر لرالے اوس بستا زما سلوک بد سلوک ہوئی او جی گلا دے پا قبر کی راسی نو دا قبر بد سلوک پا دے شکلی چی اگر دم را اور باندی را تنگ سی چی دا قبر دا دی بدن یو فرشتی دربل پرشتی ووزی پیغمبر علیہ السلام با دا غی شکل صحابو تا دا سشکار کاوی دا گوتی بی دا سی سر ونیوی لکه دا دوی دا لاس گوتی چی یو دا بل دا سی در لووزی بی بی دا دا قبر دا تنگی پا خاطر دا دی پرشتی دا سی در لووزی او بیا با دا جہنم سا پر دا باندی یو کلکین را خلاص سی او دای با پا دی خبر که خپل ځان داسې محسوسی لکه دای چه ده جهنم پا یو کنده که پروت معلومیس او دریم نمبر پا لوی کیفیاتو کی پا لوی منازلو کی آغا ده حشر و ده نشر منزل ده چه انسان ده قیمت پا میدان کی را پورت تسی پیغمبر علیہ السلام وی حدیث مبارک ده چه دا آغا میدان یو ورز قرآن کریم و حدیث و جی کانا مقداره 50,000 عام یو ورز 50,000 کال تیریس یوم یجعل الولدان شیبا اغا ورز بی چه پا دی ورز بچان سپین جیریس یاد دی ورز وجدوال دی چیز بچه بی بیا بزوان سی بیا ببودا سی سپین جیری بس ورز بلا فایتا نی رسیدلی یا دا دی ورز سختی تا اشاره دا قانون داده چی پر چا باندی زندگی کی دیر سختی نو پر اغی باندی دا بیشتان سپینوال دیر جر را رسیجی نو دا ورز با دوم را سخته چی بیشتان با دیر جر کی سپین سی یا جعلو الولدان شی با عمر با دا علکی لیکن جر با سپینه لیکن بعضی حدیثو که اویا زرکال ورز هم را غلیده لیکن پر نیک عمل بسنگ تیریش حضرت عائشہ مبارکہ پر نیک عمل و دا ورز دا سی پا چند لمحو کی تیری جی لکہ پیغمبر علیہ السلام چی بدا سہار دو رکات سنت کول او پا چلیر وی ساتا کی چی پیغمبر علیہ السلام سمر المنزون کری دی چی دا غی معلومات دا سیرت سا سڑے واخی پا طولو کی مختصر منز دا پیغمبر دا سہار دو رکات سنت چی پر بد عمل انسان بدا 50,000 کالو پا شکل تیری جی پر بدعمل انسان با دا اویاز رو کالو پا شکل تیریج لیکن جکم سڑے نیک عمل دے پر غیبانی با پا چند لمحو کی لکا دورکات سنت پیغمبر علیہ السلام چی پا سمر لمحو کی کول پر غیبانی با دا سی تیریج روایت کی راضی چی دا قیمت پا میدان کی پا دنیا کی دلمر وستر گر اخلاص دا او دا قیمت پا میدان کی با دلمر دا دیویستر گی بجائے لستر گر اخلاص کی او دمزکی پر مخ با انسانان دا المر دا سی محسوسی دمرا گرم بے محسوسی لکه دا دا سرس سونی زی برتر دا بالا دا بس او هر انسان با پخپل خلق غرق معلومیش دا بازو انسانانو خلق با در دی بجلکوی دا باز دا با در زنگنوی دا باز خلق با در نامو پوری باز کم نصیب انسانان با در دی غجو پوری پا خلق غرقی او اغا خوالا صرف دا نده چه خوالا دا بلکه اغا خوالا با پدیشه کلی لکه یو دا تیلو دیک چه ایشیج او پاکی دا ایشول کیج اغا با پدیشه کل بانی گرمه لیکن پر نیک عمل انسان بسنگی حضرت عائشه مبارکوی چه نیک عمل انسان باندی با دا قیمت گرمی دوم را آسانه لکه دا گرمه پا زمانه که چه یو سڑه بیت الخلا تورسی دا بولو زی تورس نو دا بولو پزای که چه دای کلکشین نو دا پزا یا تنده یا دا بدن لج خولن سی دا خولی اثار رو باندش کارا سی پر نیک عمل انسان با پا دمرا لج گرمی که و پا دمرا انساتیا که تیریش او کاعن صف صفا لا ترافی ها عیواج فرز زکده سیدم زکده یو زرکشت و پورت نستا پکشی او پر دی رونم زکب دا قیمت میدان و حساب و کتافی او پا دی که با یو زر سایه نی طول انسانان بل مرت ولاده یو دا اللہ تلا دا عرش سایه دا درغی با چند کسان لانده امام عادل و شاب نشأ فی عبادته امام عادل با کی رازی
چې کوم بادشاہ عدالت کړی دی او د عدل نظام پر رعایاو باندې چلولی دی هغوی به د قیامت په سایه کې وشاب نشا فی عبادتی هغه نوجوان چې خپله نوجوانی یې ټوله په عبادت کې مصرف کړه وشاب نشا قلبه معلقا بالمساجد یو بل هغه نوجوان دی چې هغوی د باندې دکانداری کوي تجارت کوي لیکن ورځې زړه یې ټوله په مسجد کې چې ته وه اذان ټیم خنوس ته وه لمانځه ټیم خنوس نن لمونځ پر سو باندې دی نن لمونځ پر سو باندې دی د خپل تجارت سره سره زندگی او مصروفیت یې په تجارت کې تیریږي لیکن زړه یې په مسجد کې تړلی نو عادل بادشاہ به کې راځي هغه نوجوان چې هغوی خپله زندگی ټوله په عبادت کې تیره کړي او دا رقم هغه نوجوان چې هغوی د دنیا په کاروبار کې لګیا دی لیکن زړه په مسجد کې تړلی دی او هغه دوه کسان رجلان تحابا فی الله هغه دوه کسان چې هغوی د الله د رضا په خاطر دی محبت سره ساتي بس نور هیڅ غرض نشته نه زما په تا پورې څه تړلي نه تا په ما پورې څه تړلي صرف د الله په خاطر باندې زما ستا سره محبت دی چې دا الله ته نږدې سړی دی ستا زما سره محبت دی چې دا الله ته نږدې سړی دی او پنځم هغه نوجوان چې هغې ته یو زنانه چې هغې ډېره د حسن و جمال لایقه وي هغه نوجوان هغه زنانه ده ته د ګناه دعوت وله ورکړي او د ده په زړه کې د ګناه شوق او عشق وي او د ده په زړه کې د هغه زنانې محبت وي او دی د خپل ځان پر ګناه باندې قادر محسوسوي لیکن د هغې باوجود د الله د رضا په خاطر باندې دی بېرته دا ګناه کولو څخه پر شاس او شپږم هغه سړی چې د هغې صدقه او خیر و خیرات داسې پر الهیت او داسې پر اخلاص او داسې د الله پر رضا باندې بنایي چې دی په دې یو لاس باندې چا ته خیر و خیرات ورکړي دا بل لاس لپه خبر نه کړي او اووم هغه سړی دی چې هغې تنې تنها یوازې ناست دی د مسجد په کونج کې ناست دی د کور په کونج کې ناست دی او دعا کوي او د الله د بیرې در د سترګو اوښکې راتوسي نه څوک ویني نه د چا د لیدلو تمه لري نه د چا د لیدلو پر طرف باندې د فکر راګرځي صرف په دې خاطر باندې چې زه د الله څخه بیریږم او د الله د بیرې د ده د سترګې څخه اوښکې راتوسي نو هغه نوجوان ته هم الله تعالی د عرض سایه ور په نصیب کوي نو ما درته وایي چې د حشر او د نشر میدان راسي نو ټوله انسانیت په ګرمۍ کې دی امام عادل دا د عرش په سایه کې کښېني هغه نوجوان چې زندگی د الله په عبادت کې تیره سي د عرش په سایه کې راځي هغه نوجوان چې ژوند یې په تجارت او مصروفیاتو کې دی لیکن زړه یې په مسجد کې دی هغه دوه کسان چې د الله د رضا دپاره په خپل مابین کې محبت سره ساتي هغه نوجوان چې یو زنانه د حسن و جمال مالک ده ته د ګناه دعوت وله ورکړي لیکن دی د الله د ویرې د هغه ګناه صبرته پر شاس او هغه سخی چې په یو لاس باندې چا ته سخا ورکوي دویم لاس نه فخبروي د دې معنا دا چې سخا او په دا ټوله په ډېره خفي طریقه او په ډېره اخلاص او په الهیت باندې کوي او اووم هغه نوجوان چې هغې راغلی په مسجد کې یوازې کښېناستی په یو کونج کې کښېناستی او د الله د عبادت په شکل باندې کښېناستی او دعا کوي الله ته ژړا کوي او د الله د ویرې در سترګو اوښکې راتوسي نو د هغې اوښکې قدر دا دی چې د قیامت په میدان کې به بیا دی د عرش په سایه کې ځای پیدا کوي او تیره جمعه کې ما درته وایي چې د حشر او د نشر هغه میدان دی چې لا تزال قدما عبد حتی یسأل عن اربعة اشیاء یو سړي ته به دومره دم او د یو قدم پورته کولو وس نه وي چې د رسول پورې د الله په حضور کې د څلورو پوښتنو جواب نه وي ویلی اوله پوښتنه به الله تعالی دا ځین کوي عن عمر فی ما افناه زندگی می درکه شپېته کاله و څلوېښت کاله و اویا کاله و دا دې فسکي تیره کړه دی به د زندگی د هرې لمحې د هرې دقیقې د هر ګړي حساب ورکوي وعن شباب فی ما ابلاه په زندگی کې بیا خاص کر د ځوانۍ دوره درکړه چې په ځوانۍ کې تا هر څه کولی سو د ځوانۍ هغه اهم مصروفیت دې څه و په ځوانۍ کې دې د ځوانۍ اهم مصروفیت پر دین تیر کړې که دې پر دنیا تیر کړې وعن علم فیما عمل به
د علم په باره کې چې ما ته په دې خبرو پوه کړی وې په دې مې پوه کړی وې د دې معلومات در سره و دې معلومات در سره و په دې خپل علم دې په کومه درجه باندې عمل وکړي. وعن مال من اين اكتسبه وفي اي شيء انفقته پیسې دې څنګه وګټلې کاروبار دې څه و تجارت دې څه و په هغې کې دې د حلال او د حرام څومره خیال ساتې وفي اي شيء انفقته څنګه دې خرڅې کړې پر څه باندې دې ولګولې او پر کم ځای باندې د پیسو مصرف جوړ کړي او د دې څلور خبرو پوښتنه چې کوم لسړی نه کړي د الله تعالی دربار کې سړی ولاړېدی نشي. لا تزالو قدما عبد یو بنده به خپل قدم نشي پورته کولی همیشه به قدمونه پر دې مځکه باندې لګېدلي. نو د حشر او د نشر میدان دام یو په هغه منازلو کې دی چې د انسانو مخ ته ډېره سخته راځي او د سختی په خاطر باندې چې کله د حشر او د نشر سختی د انسان په دماغ کې راسي نو بیا د دنیا سختی او غمونو پر سړی باندې آسان نه وي. او سلرم منزل پر انسان باندې چې کله د اعمال طول او ترازو شروع شي نو فمنهم شقی و سعید بعضی خلک نیکبخت راوزي او بعضی بدبخت راوزي او دا اغه منظر دا اغه محظر چې پر دې منظر او محظر باندې د انسان په دماغ کې د ځان څخه بغیر نور هیڅ نه راځي هر انسان د ځان بدیا خسته فاما الذين شقوا ففي النار واما الذين سعدوا ففي الجنه چې کوم بدوخت انسانان د حشر او د نشر څخه وروسته د میزان او د تللو د اعمالو پر بنیاد چې کوم خلق بدبخت ختم رالو نو هغوی به په جهنم کې چې کوم خلک نیک بخت رالو هغوی به په جنت کې فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه چې کوم خلکو د نیک اعمالو تله درنه سوه هغوی به ډیر شایسته ژوند پیدا کړي واما من خفت موازینه فامه هاویه چې کوم چا د نیکو اعمالو تله سپکه سوله فامه د هغې مسکن او د استوګنې ځای به هاویه وي او ما دراک ماهیه اے پیغمبره تا هاویت څه لیدلې د هاویت دی چې اخر الله یې پخپله تفسیر ورته کوي نار حامیه ډېر سوځونکی اور دی حامیه یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیه د ټولو انسانانو اعمال به رافیشیږي فاما من اوتی کتابه بیمینه د چا چې تله د اعمالو درنه سي نو عملنامه په راسته لاس ورکوي فیقول ها امقرؤ کتابیا چې کله یقین سلو چې اوس خبره سمه سوله نو د ده حواس ځای له راسي د هغې څخه وروسته بیا په نورو قریبانو کې سوچ بند سي هغې ته به ورزغلي ها امقرؤ کتابیا تاسو راسئ زما عملنامه وګورئ ما ته ولې عملنامه په راسته لاس ده ځکه انی ظننت انی ملاق حسابیا زما دا یقین و چې دا د حساب ورځ پر ما باندې راځي ما د دې لپاره تیاری کړې او ما د دې لپاره زندگی مصرف کړې ول فهو فی عیشة راضیة فی جنة عالية شایسته ژوند دی او لوړ جنتونه دي څنګه جنت دی قطوفها دانیا د هغې میوې دومره نږدې دي که یو سړی فروتي هم میوه خولې له ورله راځي د درختې میوه که سړی ناستې هم میوه خولې له راځي که سړی ولاړې هم میوه خپله خولې له ورله راځي کلو واشربو هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه الله وایي چې تیره دنیا کې مې کوم مشقتونه برداشت کړو د هغې په بدل کې نن بهترینې خوراکي دي بهترینې نفقې دي بهترین جنتونه دي بهترین نعمتونه دي واما من اوتی کتابه بشماله چې کوم چا ته عملنامه په چپل لاس ورکول فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه کاش عملنامه نن نه وای ولم ادری ما حسابیا زف دین و خبر چې زما حساب و کتاب سم یا لیتها کانت القاضیه کاش بس دا غم مرگ وای زمړ وای خارسوی وای ریسوی وای ریزه ریزه سوی وای دوباره ز نو وای راپورته سوی الله تعالی ملائکه ته وای تاسو دې پریر دې خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوا راوین سے پزنجیرانو کې وتړې او جهنم ته غلو تو قروا چوي ثم الجحیم صلوا بیا جهنم تور شوکه ثم فی سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فسلکو بیا اویا گز زنزیر تور داخل کے ولی انه کان لا یؤمن باللہ العظیم دنیا کے پر اللہ باندی ایمان ندرلو دے
ولا يحض على طعام المسكين چاته دا نویل چې دا غریب دی دې سره احسان وکا فليس له اليوم هاهنا حميم نن د دنیا اخرت کې د لپاره څوک دوست نستا د غمخوار نستا د مددگار نستا پر د باندې زړه سوزون کې نستا ولا طعام الا من غسلين نن نعمت ستا نه میوه ستا نه راحت ستا نه لذت ستا د دپاره نن غسلین دی غسلین چې د جهنمیانو د بدونو څخه کوم وینې وزوي ووزي هغه د دپاره دی لا یاکلهو الا الخاطئون هغه صرف د ګناهګارانو د جهنمیانو خوراک دی نن د دپاره هغه خوراک دی نو څلرم منزل پر انسان باندې هلته راځي چې کله د انسان د اعمالو تله راځي او چې کله د انسانانو اعمال تلل کیږي او د انسانانو د عمل نامو تقسیم کول کیږي چاته فراست الله سو چاته په چپ الله سو او د دې سورست اخره نه منزل د انسان د فار پولیس رات ده او پولیس رات باندې صرف مؤمنان راضي پولیس رات باندې کافر نه راضي د جهنم دروازې دادا قیامت میدان تر اخلاص دی نو جهنمیان و امتاز اليوم ایها المجرمون مجرمان چې کله جلاسی د جهنم د میدان سه سیدا د قیامت د میدان سه سیدا جهنم دروازو ته ورولی لیکن چې کم خلق مؤمنان دی اغه د قیامت د میدان سه پل لګیدل دی د جهنم پر سر باندې تیر سوې دی تیر سوې دی بیا لاندې مزکی تر رسیدل الته بیا د جنت دروازه ده چې کم کسان بد عمل دي هغه به مسلمانان دي ګناګاران دي هغه به پر دې پله باندې تیریږي او چې پر پله باندې تیریږي نو هر سړی ته به خپل پل د خپلې بدعملۍ په شکل او د نیک عملۍ په شکل یې چا ته به دومره فراخ معلومیږي چې د هغې د سترګو د دید په مقدار وي او چا ته به دومره باریک معلومیږي چې هغې ته به د بیشته په مقدار شي او بعضې خلک ثم ننجي الذین اتقوا ونظر الظالمين فيها جسيا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا هر سړی به پر دې باندې تیریږي بیا به متقیان په اسانه باندې تیریږي لیکن ظالمان چې نیک بدعمله دي هغې به پر دې پله باندې تیرېدل خامخا دي بله لار به نه وي پر پښو باندې نسي تیرېدی پر څلورو نسي تیرېدی اخر به پر نس باندې پراس کیږي نو پولې سرات به ډېر ورته باریکي او ډېر به ورته تیروي تر بدن به یې لویږي دی به لاندې جهنم ته ایله کیږي نو وروسته منزل هغوی په دې شکل باندې راځي نو چې کله د انسان په دماغ کې د آخرت منازل راسي د آخرت مشکلات راسي د آخرت حالات راسي بیا د دنیا غمونه د دنیا پریشانۍ د دنیا مصیبتونه دا سړي ته ډېر اسانه کیږي که سړی په دنیا کې هر څومره کامیابه زندگی تیره کړي هر څومره په عیش و راحت کې دا زندگی تیره کړي او هر څنګه په مالو دولت او په حکومت او منصب کې تیر کی نو د هغې سړي تیرېدل پر دې پنځو منازلو باندې خامخا راځي او د دې پنځو منازلو څخه وروسته چې کله قیامت لرا جهنم او جنت له سړی راسي الله تعالی ته په ټوله انسانیت کې مبغوظ ترین انسان هغه هغه څوک دی چې په دنیا کې هغه د خپل مالو دولت په خاطر یا د خپل منصب و حکومت په خاطر باندې هغوی زندگی په تکبر کې تیره کړي ځکه الله تعالی وایي الکبر ردائی کبر زما خاصیت دی کبر زما علامه ده او کبر زما خوی دی فمن نازع عنی فقذفته فی النار چې کوم څوک کبر کوي هغه داسې دی لکه زما ګریوان ته چې لاس راچی او چې کم څوک زما کبر کې زما سره ځان ګډوي فقذفته فی النار دا غې نتیجه دا ده چې جهنم ته ور اچوم او متکبرین انسانان حدیث شریف کې راځي چې هغې به په جهنم کې داسې ګرځي د سرکیو میژانو په شکل چې د جهنمیانو د بدنو څخه کمی وینې وزویو بهیږي نو هغوی کې به بیا د دې ګډوډي او د انسانانو د رپښو به لاندې کیږي لکه دنیا کې د داسې کلمې ویلې په دنیا کې د داسې القاب ځان ته ورکول او په دنیا کې د ځانه دومره سړی جوړ کړی ولو چې هغه ډېر مشر او ډېر لوی نو الله تعالی به د هغې سزا په دې شکل درته ورکوي ما درته وایي چې په دنیا کې هر څومره کامیابه زندګي راسي د ټولې دنیا لوی فاتح
دا چنگیز خانو چا غید سحرائی گوبی سرا فورتس او دا تاتاریانو لشکره پا مخواقسته او دا طولیم زکی پر کورا باندی اغی حکومت راوسته او دا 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 لشکر پا خاطر پا بغداد کی پیوا و رز باندی پنزل سلک انسانان در تیغ وواتو او پا دره ورزی دننه که چلویش داس شارونه دا مسلمانانو چه دا غی آبادی با پا چلویش لکه شاو خواکی ولا دا پا دره ورزی که طول دا خارو سر خارس او چه دمزی که سمر کرال لا پیدا کرده ولا سمر زکه و پر دی طول باندی دا چنگیز خان حکومت را لی دویم نمبر لوی فاتح محمود غزنوی و دریم نمبر لوی فاتح اغا تیمور لنگ و سلرم نمبر لوی فاتح اغا سکندر یونانی و چنگیز خان چی کل اوگرزی دی اویا کال مسلسل پا جنگو کی تیر کو او دا اویا کال پا عمر کی دا دمزکی پر طول کورا باندی یہ واضح حکومت راوستے نو بارای دا یقین سو چی وز بزک شینم دا دی سو رست بزا حکومت کو لیکن دی چی وزان تا فام سو دی وقت کی دا عمر اویا کال ترسی دلے دمزکی پر مخ باندی چی سمر لوی حکیمانو طبیبانو دا طول را جمع کو بارای ورطویل چی ما تا بنن دا سی طریقه را شایست چی دا غیر پا خاطر زمان پا زندگی کی وجدوال ایراز زکر دا نن سورست بزد حکومت خوند خم دروس خوزما زندگی طول یا پا جنگو کی تیرسو یا پا مرگو کی تیرسو نو ما تا با یو دا سی طریقه را شایست چی زمان زندگی وجده سی او دا وجدوال دا زندگی پا خاطر واندیزد حکومت خوند و مزواخ دا دنیا طول طبیبانو دارتویل چه صاحب دا زندگی وجدواله دا نظموش پا اختیار که ده نظموش پا دوا که ده نظموش پا علاج که ده البته دا در سر کوله ایس چه دا سی طریقی در شووله ایسو چه ستا سمر زندگی فاتح دا اغا پا شا طریقه پا علاج پا صحت پا شکل پر تا باندی تیره سی لیکن دا نوز کوله چه یو دسترگی درک مقدار ستا پا جوند کی چوک زیاده نسی کوله نو چنگیز خان پر اویا کال باندی دمزکی دا کوری حکومت روان که لیکن پر چلور اویا کال پر چلرم کال باندی پر دا عزرائیل علیہ السلام حملہ را لچدی مرس نو مادر توی دا دا طولی دنیا لوی فاتح او دی دا خپلی فتح دا پارا پر لکونو انسانان دا خپل تیغ ویستل لیکن آخر زندگی پا دی شکل دا آخرت دا منازل اسر بخامخ سکر دا دا اللہ فیصلہ دا چه کلو نفس زائقت الموت چه هر نفس با دا مرگ دا فیلیت سکه کئی چه کم چا با دا عمل زندگی دا آغیتا با دا دی فیلیت سکه دیر ترخی او چه دا کم چا نیک عمل زندگی دا آغی با پا دیر خوشحالی و پا دیر خوشوالی دا دی سکه کئی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشید که پا هر سمر مضبوط بیلڈنگ کی اسیجی که پا هر سمر لو قلا کی اسیجی که پا هر سمر مال و دولت کی اسیجی که هر سمر لو منصب و حکومت دین و یدرککم الموت مرگ با آخر در لرازی او مرگ با دی دخار و سر خاری کئی او مرگ با دی دقبر پا تور کند چیخی او زمج عقیده داده چی دخدای پا حضور کی بدریجی دخپلی زندگی طول حساب و کتاب با پیشه عجیب حالات تی عجیب لوی حادثه دا دنیا کی اغا خوشحال زندگی اغا دا خنداگان و ڈک زندگی چی اغای دا مرگرو فا محپلو کی پا خنداگان و نمڑی لیکن یو دم اغا زندگی پا خڑ و خار و باندی بدل سی یو دم اغا زندگی دا قبر پا تور کند کی راسی او یو دم اغا زندگی اغای ریزه ریزه و پا زندگی او پا خار و کسر منتشر سی دنیا کی اغا انسانان چه دا غی دسترگ و تعبیر بخلگ و پا چشم آهو باندی کاوی چه دا دی داسی شایستا سترگی دی لکه دا وسی او دا دی داسی قهرجین سترگی دی چه دا دا پا سترگو کی چوک مخت سترگی و را چوی نسی لیکن پا هر شکل چه اتاسو دا غی زندگی دا غی دا زندگی آخیر نتیجه مارک واسق بالله دا بنو عباسی و دیر زورور خلیفه و غالباً پا طول زندگی کی دیر کم دا دا پسترگو کی مخا مخ چا سترگی وروا چاولی و چا مخا مخ ارتو کتل دا دا پسترگو کی دا سی رعب دا سی مقناطیسیتو چی چا دا دا وسترگو تا مخا مخ کتل اینس او پا زرونو انسانان پا خپل لاس پا خپل چاڑو باندی زبح کل
او ډېر جابر حکمران تیر سو چې د د جبر او د د قهر مسلونه او متلونه به خلکو پیښول. د هغې په سترګو کې داسې مقناطیسیت، یو ځل چې کله د مرګ وخت رالی نو په شاهي چپنه کې پروت دی. یو وزیر د سترګو څه چپنه ځینې پورته کله په دې نیت چې لا مړ دی که ژوندی دی، چې هغوی د سترګو څه چپنه ځینې پورته که ده دا سترګې په راواړولې، دا د ده د زندګۍ آخر ځل سترګې روڼول، چې د دې څه وروسته بیا د هغه سترګې روڼې نه شوې. چې کله هغه وزیر د ده د سترګو ته وکتل چې د سترګې په راواړولې، هغه پر شا ولاړی، د ده دروغ به سه په خپله توره کې ګزار سو، توره یې ماته سو او توره یې در بدن ووتله، په خپله زخمي سو. نو چا دا طاقت نه درلودی چې د هغې د سترګو تاب یې راوړی دی. لیکن په کوم منظر کې چې دی مري، نو د بنو عباسیو په شاهي محل کې پروت دی. د بنو عباسیو په شاهي محل کې 15 زربفته فردي راځړېدلې چې په هغه په زرو په سرو زرو په سونه باندې لړلې وې، او په دې کې 2500 صرف په سرو زرو کې ککڼې وې، او نورو په جواهرو مرغلورو کې پیچلې. لیکن یو سات کې بعد دوی ورته ناست دي، د ده د سترګو سره حرکت شروع سو. دی چې حیران سو چې څه پېښه سوله، دا څنګه حرکت دی، سترګې راوځي. لیکن د هغه څه وروسته چې چپنه ځینې پورته کړه، یو مژک ورته ولاړ دی، دا سترګې دواړې کښلې دي، برای وځغلولې چې په کومو سترګو کې کم قهر و، چې په کومو سترګو کې کومه جذبه وه، د هغې سره د اللهتعالی فیصله، د اللهتعالی غیبي نظام چې د انسانیت ته دا ور ښکاره کوي چې تاسو وګورئ د هغه قهر سترګو آخره نتیجه دغه ده چې په دې محل کې مژک د کومې خوا رالی، او په دې محل کې د ده پر سترګو باندې حمله څنګه وکړه. چې کوم وزیر ورته ناست دی چې دا یقین سو چې دی مړ دی، نو د ده د شورولو څه مخکې بیا ژر په میدان باندې هغه عباسي چوخه او چفنه ځینې راپورته کړه په پیټۍ کې کل کله، چې دا ځینې د را روان حکمران د غضب سره مخامخ سم چې واثق مړو او د مرګ څه وروسته چپنه شاهي څنګه پر پرته وه. نو د دنیا د هغوی سره دا رقم وفا. نو ما درته وویل چې کوم چاته اللهتعالی په کوم قسم رعب ورکړی و، او په کوم قسم شایسته سترګې او قهرجنې سترګې وې، لیکن هغې هم آخر د مرګ د حالاتو سره ضرور مخامخ. چې په هر څومره شایسته شکل باندې د انسان جسم په لباسو کې پیچل کېږي، عجیب حالات دي. څو ورځې مخکې یو اخبار کې لیکلي د لاهور لوی کمیشنر مصطفی زیدی، اخبار والا لیکلي دي چې د مصطفی زیدی پر پیشین باندې، د ده پر خوشبویی باندې چې کومې پیسې ګارېدلې، هغه به د ده د خزانې نیمه حصه وه. لیکن چې کله پر 15 او 40 کاله باندې دله مرګ رالی په یو حادثه کې، نو څو زمانه حکومت وروسته د ده مرګ برته قبر سره وشاندی، او دی راکښی لکه دې ته دوی پوش ماټم وایي، او د ده د حالاتو لږ جایزه یې اخیستله چې په څه باندې مړ دی، څنګه مړ دی. نو هغه اخبار لیکلی دي چې کم مصطفی زیدی چې به په کومه لار کې تیرېدی، د ده د خوشبویۍ بویولو په دپاره به خلک د دکانو سره وتو، ټوله ښار به ننداره کوله. نن چې مصطفی زیدی د قبر راوخاتی، د هغې د بدنه څه داسې بدبویي ځله ولاړه سوه چې په ټوله ادره کې بیا چا تاب نه سو کولی. نو ما درته وویل چې کومه شکل باندې زندګي تیره کړي، په کومه خوشحالي باندې تیره کړي، په کوم راحت باندې تیره کړي، په کوم لباس باندې تیره کړي، په کومه خوشبویي باندې تیره کړي، آخره نتیجه ده. نو چې پر کوم چا باندې د آخرت منازل واضح سو، د کوم چا په دماغ کې د آخرت د منازلو حال رالی، چې ما ته پر سکرات او پر زکندن کوم حالات ګوري، ما ته په قبر کې کوم حالات ګوري، ما ته په حشر و نشر کې کوم حالات ګوري، او ما ته د اعمالو د تلې او د عمل نامو د تقسیم کوم حالات ګوري، او ما ته پولیس رات باندې کوم حالات، چې کوم چا په دې حالاتو کې سوچ بند کړي، هغې بیا ځان ته د دنیا مشکلات، د دنیا پریشانۍ، د دنیا مصیبتونو تکلیفونه آسانه کړل. الله تعالی دې دا سو خبرې زموږ دماغ کې راولي. واخره Thank you.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم مشرانو د تیر جموس مسلسل دا خبر کو چې الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام وجود مسعود د دې امت د انسانانو دپاره د یو عظیم رحمت په شکل باندې را مبعوث ګرځولی دی او الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زړه مبارک کې د دې امت سره ډېر زیات شفقت او محبت او مینه اچولې ده چې کله به د الله تعالی د طرفه یو فیصله د دې امت متعلق راغله او هغه فیصله او هغه حکم فرضای کول به دې امت ته لږ مشکل و نو د هغه فیصلې په وجه به پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ډېر زیات بوج و قرآن کریم د دې تذکره کوي عزیز علیه ما عنتم چې کوم شی به دې امت باندې بوج راتلی او د هغې په وجه دې امت په تکلیف کې لویدی نو عزیز علیه پیغمبر باندې به هغه شی ډېر مشکل و پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې به د هغې عمل او د هغې حکم په خاطر باندې ډېر تکلیف ولو چې د رسو پورې به الله تعالی د دې امت سره د هغې حکم متعلق اسانی کوله حریص علیکم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې امت سره د اسانۍ متعلق ډېر زیات حرص و د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ډېر زیات حرص او طلب به په دې کې و چې الله تعالی به په احکامو شاقو کې زما د امت سره څنګه اسانی وکړي ولې چې کله به یو حکم امت باندې سختلو نو پیغمبر باندې به ولې بوج راتلی او پیغمبر د دې خپل امت متعلق ولې د اسانۍ حرص او طلب کاوه ځکه بالمؤمنین رؤوف الرحیم پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې امت د مؤمنانو سره ډېر رؤوف او ډېر رحیم انسان و چې هغې باندې ډېر شفقت درلوونکی انسان د هغې سره ډېر مهربانی کوونکی انسان او هغې سره ډېر محبت کوونکی انسان که یو طرف ته الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زړه کې د دې امت محبت دویم طرف ته امت الله تعالی دې باندې مکلف ګرځولی و چې د دې خپل نبی سره به ستاسو مینه او محبت دي ځکه الله تعالی قرآن کریم کې دا فیصله راستولی و النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم چې د خپل ځان سره دې څومره محبت دی د هغې څه به دې زیات د دې نبی سره محبت دي و ازواجه امهاتهم د دې نبی د کور چې کومې زنانې دي نو هغې به ټولو تاسو د مندو حیثیت لري هغې ته به تاسو د مندو په نظر ګورئ او د ابی ابن کعب یو روایت دی وهو اب لکم دا نبی به ستاسو دپاره روحاني پلار دی نو یو طرف ته الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه کې د دې امت سره محبت اچولی دی
او دویم طرف ته الله تعالی امت دی باندې مکلف ګرځولې دی چې تاسو به د خپل نبی سره مینه او محبت ساتئ. د خپل نفس سره به دې دومره محبت نه وي لکه د دې نبی سره چې دې څومره محبت دی. دې نبی ته به د خپل روحاني پلار په نظر ګوري او د دې نبی د کور ازواج او مطهراتو د به د خپلو روحاني مندو په نظر باندې ګوري. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به د هغې اظهار او ښکاروالی کوئ چې لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من مال من والده و ولده و الناس اجمعین. زما امت کې یو سړی کامل ایمان والا جوړی دی نس. زما امت کې یو سړی د کامل ایمان مالک نسی جوړی دی در کومه وخته حتی اکون احب الیه من والده چې در فلار او در مور به زه ډیر ور نږدې یم و ولده در اولاد به زه ډیر ور نږدې یم و الناس اجمعین چې دنیا کې څومره انسانان دي در هغې ټولو به زما سره ډیره مینه یي چې کله دا خوی په مسلمان او په مؤمن کې رالی د هغې څخه وروسته بیا د کامل ایمان او د کامل ایمان مالک جوړېدی سي. تېرو جمعو کې ما درته ویلي وو چې حضرت عمر رضی الله عنه چې کله دا واورېد نو هغې قسم خوري چې د الله رسوله په خدای قسم در مور و پلار خو ډېر راته ګران یې او پر دې باندې هم د الله رسوله قسم خورم چې در خپل اولاد هم ډېر راته قریب یې لیکن در دې ځان راته نږدې کېدل در ځان راته قریب کېدل په دې مې سر نه خلاصېږي چې در ځان به څنګه راته قریب سي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي عمر ایمان دې کامل نه دی. د هغې څخه وروسته پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حضرت عمر پر زړه باندې یو توجه کوي او د هغې څخه وروسته د حضرت عمر رضی الله عنه د خولې څخه یو چیغه خیژي چې د الله رسوله په خدای قسم در ځان هم ډېر راته قریب سوې. پیغمبر علیه السلام ته الان کمل الایمان یا عمر ای عمر ایمان ایمان دی اوس کامل سو. نو علما لیکلي دي چې دې آیات کې دې حدیث مبارک پیغمبر علیه السلام درې طبقې ذکر کړي دي مور و فلار اولاد او عام انسانان. نو انسان چې په کومه معاشره کې زندگی کې د هغې سره درې قسمه انسانان راځي. بعض انسانان د سړي څخه په عمر کې ډېر پورته وي کله په درجه کې پورته وي او بعض انسانان داسې چې د ده څخه په عمر کې کښته وي په درجه کې هم د ده څخه کښته وي او بعض انسانان داسې چې د سړي سره په عمر او درجه کې مساوي وي. نو دې حدیث کې درې سره او درجو ته اشاره ده. دې کې شخصا مور پلار نه دي مراد. دې کې شخصا اولاد زوی او لور نه دي مراد. نه چې در سړي مشران څومره انسانان دي در سړي په مرتبه کې لوړ څومره انسانان دي په معاشره کې د سړي څخه کشران څومره انسانان دي د سړي څخه په مرتبه کې کښته څومره انسانان دي او دې معاشره کې د سړي سره مساوي څومره انسانان دي او د سړي سره په عمر او په مرتبه کې برابر څومره انسانان دي. د دې ټولو څخه زیات د انسان مینه او محبت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره وي. د هغې څخه وروسته بیا د انسان ایمان کمال ته رسیږي او د دې ایمان په خاطر سړی د قیامت په میدان کې بیا نجات پیدا کولی سي. نو که یو طرف ته د نبی په زړه کې الله تعالی د دې امت محبت او شفقت راوستلی دی نو د دې په مقابل کې الله تعالی دا امت په دې باندې مکلف ګرځولی دی چې ستاسو به د دې خپل نبی سره زیاته مینه یي او ستاسو به د دې نبی سره زیات محبت یي او ستاسو زندگی به د دې نبی په مینه او محبت او فنقشه کې تیریږي. تیره جمعه کې ما درته وویل د خپل اولاد ابتلا او امتحان جبرائیل علیه السلام ورته پیش ای او د مځکې هغه خاوره جبرائیل علیه السلام ورته ښکاره کوي چې د ابتلا او د امتحان په شکل به ستا د خپل نسل ستا د بچو وینه په دې مځکه کې بهیږي لیکن د هغې په خاطر نه پیغمبر علیه السلام ژړا کوي د هغې په خاطر نه پیغمبر علیه السلام د خلاصون تمنا کوي او د هغې په خاطر نه د پیغمبر علیه السلام دعا راځي چې یا الله زما نسل دی زما بچی دی تې بچا وکړه لیکن د یوې ژړا د یوې تمنا د یوې دعا په شکل د پیغمبر علیه السلام ټوله زندگی تیریږي چې یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی ای زما رب زما د امت سره بس کیږي. د پیغمبر دعا هم د امت متعلق د پیغمبر تمنا د اسانۍ هم د امت متعلق د پیغمبر علیه السلام ژړا او دعا د ټول د دې امت متعلق لیکلی دي.
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ژوند مبارک زندگی مبارکه چې څومره د نبوت زندگی تیر سوی ده دا غی سلوې جړه او لوې تمنا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت خلاصون متعلق راغلې ده دردی حد فوری چې کله د دنیا سره رخصتیږي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زندگی آخرنه حالات دي نو دی وخت کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دل او دماغ د خپل امت متعلق او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تمنا او ژړه د خپل امت متعلق چې کله د ربیع الاول میاشت رااله او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د رخصتې زمانه رااله نو حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام حجره مبارکې ته رااله حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام حجره ته سره ښکاره کړي ورته یې د الله رسوله ملک الموت حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام د باندې ولاړ دی د نن راتللو اجازت غواړي آیا اجازه ورکوې که نه ورکوې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی هغه ناز و نعمت ورکوي چې د حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام چې ملک الموت دی د ارواحو متصرف دی هغې هم د حضرت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اذن او د اجازت بغیر د هغې حجرې مبارکې ته نسي ورننوتلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت جبرائیل ته وایي چې اجازت دی او اذن دی او ملک الموت او راځه چې کله حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام ملک الموت دی او د انسانانو اروحان قبضوي او دې ورځ باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د روح د قبضېدو دپاره راغلی دی چې کله هغې دستبسته او کمربسته او په خدمت او په ادب کې حجرې مبارکې په یو کنج کې ودرېدی ورته یې د الله رسوله چې د کومه زمانې څخه زما پر ذمه باندې د اروحانو قبض کېدل راغلي دي در ننه پورې چې څومره انبیا تیر سوي دي څومره انسانیت تیر سوی دی او څومره اولیا هر څنګه انسانان چې تیر سوي دي در اوسه پورې زه انسان ته په دې شکل الله نه یم راستولی چې ورسه اجازت وغواړه که اجازت ونو ورسه او که اجازت نو واپس راسه دا یوازې ستا هستی ده دا یوازې ستا ذات دی او دا یوازې ستا عزت او اعزاز دی چې الله تعالی په دې شکل راستولی یم چې ورسه دروازې ته ودرېږم او پیغمبر سه اجازت وغواړه که اجازه ترته میلاو سو حجرې ته ورسه او روح را قبض کا او را وایخه او که چیرې اجازت نسو درته میلاو واپس مال راسه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی وخت کې حضرت عزرائیل علیه السلام حضرت جبرائیل علیه السلام ته اشاره کی چې جبرائیل ملک الموت را رسیدلې دی ستای مشوره څنګه ده ملک الموت ته واپسی واستوم که د روح قبضېدو اجازت ورکم حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي د الله رسوله نور خو اجازه او اختیار ستا فلاس دی صرف دا یوه خبره کوم چې الله تعالی ستا د شوق او ستا د ملاقات منتظر دی الله تعالی ستا د ملاقات شوق لري او الله تعالی د خپل دیدار ته طلبوي نو نور ستا اختیار دی که ملک الموت اجازه ورکوي او که ملک الموت د روح د قبضېدو اجازه ورکوي که واپس استه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت جبرائیل ته دویمه وایي چې د الله تعالی د ملاقات خو زما هم ډېر انتظار دی او د الله تعالی د ملاقات زما ډېر شوق دی لیکن جبرائیل دا راته وایي چې زما د تګ څخه وروسته به الله تعالی زما د امت سره څه کوي نو دې وخت کې هم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره د خپل امت فکر چې که زه د دنیا سره رخصت سم او زه د الله تعالی دیدار و ملاقات ته ولاړ سم نو زما د تګ څخه وروسته تر قیامته پورې زما امت را روان دی د هغې سره به د الله تعالی معامله څنګه وي د دې متعلق زما سره اطمینان نسته نو په دې وجه باندې دې تردد کیم چې جبرائیل علیه السلام ته اجازه ورکم که نه کوم حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي د الله رسوله دا اسانه خبره ده زه به د الله تعالی څخه دا فیصله را ورسوم چې الله تعالی څه فیصله کوي چې ستاسو وروسته به ستا د امت سره څه کیږي حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام کمربسته او دستبسته ولاړ دی خدمت کې حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام د سترګو په رف کې د الله تعالی عرش ته ځان رسوي حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام سره الله تعالی عجیب قوت مرګره کړی حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام سره الله تعالی عجیب تیز رفتاری مرګره کړی
او د حضرت عزرائیل د حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام عجیب صورت او شکل یو زل چکل غار حرا کی پیغمبر علیہ السلام ته نبوت ورکول کیږي نو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام په اصلي شکل را لې نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت عزرائیل حضرت جبرائیل علیہ السلام اصلي شکل ویني حضرت جبرائیل علیہ السلام دی وخت کی دوه وزر سره غړولې دي او دوه وزر د شرق صدر غرب پوری غالبا د ترمیزی شریف روایت ده چې د شرق صدر غرب پوری دا ټول فضا د جبرائیل علیہ السلام دوه وزر نیولې ده او دویم ځل چې سدرۃ المنتهی ته د معراج په شپه باندې رسیږي نو د سدرۃ المنتهی د رسیدو سره مخکې چې جبرائیل علیہ السلام او فصر رخصت راخي د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته ځان په خپل اصلي شکل ښکاره کوي نو هلته پیغمبر علیہ السلام د حضرت جبرائیل علیہ السلام دوه وزر غړولې ویني او اغي وزر داسې مسافت نیولې ده چې اغي د مشرق صدر مغرب پورې د ټولو فضا نیولې ده لیکن د دې وزر فمثل الله تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام ته شپږ سوه وزر ورکړي د حضرت جبرائیل علیہ السلام داسې تیز رفتاری ده چې کله حضرت یوسف علیہ السلام ورونه اغه د فلاره سره جلا کی او ساته ور غرزي نو ډیره مختصره ساحه ده دي ساده ډیره لنډه ساحه ده دي ساده لیکن ورونه د ساده خلیص حضرت یوسف علی السلام ساته ور غرزي الله تعالی د عرش باندې جبرائیل استوګند حضرت جبرائیل علی السلام ته د عرش سوای چې د ساده بیخ لرسیږي د غیسه مخ کی ځان ور ورسوي وینس نو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام د صاد خلیصه د صاد بیخ لنه دی رسیدله حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام د عرش سره ورسیده به ونی وای او حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سره عجیب قوت ته چې کله مخکنی قومو باندې بار الله تعالی تکلیف را واسطه عذاب را واسطه او د اغي قومو د هلاکت په سلب کېدله نو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بس صرف د وزر په یو پاڼه باندې د وزر په یو بونه باندې به دا قوم وای دا ټول قوم قبيله به پر دا بل خوښت نو د حضرت جبرائيل عليه الصلاه والسلام د تیز رفتاره په خاطر حضرت جبرائيل عليه الصلاه والسلام پیغمبر عليه الصلاه والسلام ته چي د الله رسول د الله تعالی عرش ته به د سترګو فرف کې ځان حاضروم د الله تعالی د عرش سبب فیصله راوړم چې ستا سورسته به الله تعالی ستا د امت سره سکی پیغمبر عليه الصلاه والسلام انتظار کوي حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام د حجره په کونج کې کمر بسته ولاړ دی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام د عرش طرف ته روان سو د الله فیصله راوړي د سترګو فرف کې حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام را ورسېده او ته اے د الله رسول الله تعالی فیصله دا فلاس را کوي چې دی پیغمبر ته وایي چې ستا سورست ستا د امت سره زما احسانات او ستا سورست ستا امت زې واځي نه پرېږدم چې کله فیصله را ورسېده نو پیغمبر علیه السلام حضرت جبرائیل ته وایي الان قرة عینی اے جبرائیل دا سترګې مې اوس خونکې سوې او د سترګو خونکوالی دا عبارت دی د خوشحالۍ سه یعنی دی فیصله باندې اوس خوشحاله سوم چې کله فیصله را ورسېده د هغې څه وروسته بیا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام حضرت جبرائیل علیه السلام حضرت عزرائیل علیه الصلوۃ والسلام ته اجازه ورکړي چې اوس زما طرف ته را نږدې کېږي ګوره دا مسله هلته پیغمبر صاف کړه د پیغمبر په خپل عصر کې پیغمبر د خپلو ژړاګانو د خپلو تمناګانو په شکل زما اوستا مسله صفا کړې ده چې نن ما او تا فراحت باندې د زندګۍ د مځکې پر مخ باندې زندګي تیرو او د مځکې په کومو اعمالو کې چې راځو نو دنیا کې الله تعالی د هغې متعلق سزا نه راکوي کچیر اغه زمانہ کې د پیغمبر په خپل عصر کې د پیغمبر د دې امت متعلق غم خورګي نه وای او دا غي جړا نه وای دا غي تمنا نه وای تاسو یقین و منئ چې ما او تا په معاشره کې چې کم انسانان نن په بی حیايي اخته دي بیا به دا غي شکلونه د معاشره کې د انسانانو نه وای نن به تا په سترګو دا غي شکلونه د خنزیرانو لیدلې دا صرف د پیغمبر د جړا برکت دی ورنه مخکینی قومونه چې د کوم ګناو په خاطر باندې هغه په خنزیرانو بدلیدو د هغه شکلونه خنزیرانو ته رسیدو زما اوستا معاشره کې چې اوس نظر وکې د معاشره پر اعمالو باندې د هغه اعمال د هغه قومو سره لس چند زیات بتر سوی دي
که در اغی پیغمبر جڑاو دعا نوائی پا خدای قسم چنن کم انسانان زما استا پا معاشره کی پا سود باندی اختا دی اغی بتانن دی بیزوگیانو پا شکلی دلائی چی کم انسانان پا بغض و پا حسد و پا عناد باندی اختا دی اغی بنن تا دا درندگانو دا شرموشانو پا شکل باندی لی دلائی لیکن زما استا سر چا اللہ تعالی دا احسان کرده دی دا دا اغی محبوب نبی جڑا دا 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 اغی محبوب نبی دعا دا چه اغی دا دی متعلق دا دی امت متعلق کمی جڑاگانی و دعاگانی و که دا اغی پا خاطر بانی معاشره کی چه هر سکو دا اغی اعمالو دا اغی بدعملیو دا اغی اشکال زما استا پر دی رنگو بانی نشکاره کیش چه کلا حضرت عزرائیل علیہ السلام را جنده کیجی دا پیغمبر علیہ السلام دا زڑ پر رگ بانی گوت اجدی حضرت جبرائیل علیہ السلام پا بغاروس و پا ناروس پیغمبر علیہ السلام ورطای جبرائیل فیش اصدا ورطای دا اللہ رسول تا یقیناً فیصلہ دا رخصتی دو کلا چیز با دا دنیا سا رخصتی جم کچی رستا دا دنیا سا دا رخصتی دو سفری بیاز ما دا زندگی آخرنے را تک دی دنیا تا دے دا دی سا رستا بیاز ما را تک دی دنیا تا نکیجی زکر دیس را روست دنیا کی بیا دا نبوت سلسلہ ختمی جی او دیس روست بیا دا نبوت دا فارا چی کمی نورانی وحی دا اسمانو سر شو کی دی دا اغی وحی ترتیب ختمی جی پا دی خاطر زمان بیا دنیا ترا تگنستا نو اللہ تعالی دا پیغمبر علیہ السلام پزر کی دا دی امت سر دا سی محبت چی اغی دا زندگی آخرنے گڑے او دا زندگی آخرنی لمحہ اغم دا دی امت پا خیرخواہی کی تی رہی چی کلے عزرائیل علیہ السلام دا زڑک پر رک باندی گوتا یشی دا او روح او سا دا بدن سر روان دا دا پیغمبر علیہ السلام آخرنی الفاظ الصلاة الصلاة وما ملکت ایمانکم دا دو شانو متعلق زخپل امت توسیت کوم یو دا المانزم متعلق چل منز مپریش دے او دویم دا دیش آخرنی وسیت کوم چی کم انسانان در خپل لاس لان دی انسانان لری که خپل دی که پردی دی که قریبان دی که زین اجنبی دی دا غی متعلق زد خیرخواهی وسیت کن نفیغمبر علیہ السلام دی اخیرانی گڑی کمی او دلمانزو وسیت کئی زکل منز دا دی امت دا نجات لوی زرع دا فیغمبر علیہ السلام ای السلاة و عماد الدین دین یو کمره دا یو وجره دا یو کوٹه دا دا دی دا ما بین تن با اغل منز ده فمن قامها فقد قام الدین چی چال منز کاوی اغل طول دین و دراوی و من ترکها فقد ترک الدین چی کم چال منز پریشوی تن بای و نرول دا تنبیس و رست چطره لکیش دکا پیغمبر علیہ السلام وی بین الایمان والکفر ترک السلاة دا مومین و دا کافر پا ما بین کی فرق پا المانزکی ده بعض روایتو کل آدم رازی علا من ترک صلاة فقط کفر چی کم چال منز پریشوی اغی دا کفر حدود تور داخل محدثین دا اغی متعلق وی چی دا دی معنا دا نا چی سڑے دا کفر دل منز پا پریشوول سڑے کافر کیجی نا بلکی منز پریشوول دا دا کافران و اعمال دی دا مومن عمل داده چه اغیب همیشه المنز کئی دا کافران و اعمال داده چه اغیب المنز سرا تعلق نساتی نو کم مومن چه مومن ده لیکن المنز نکی اغیب کافران و پا اعمال و زان گردی دا نمانا چه دا کفر پا حدود ور گردی جد بلکی زمور عقید دادا چه پا گناه باندی سڑی نکافر کی جد لیکن کم سے کم منز پریشول داده کافران و اعمال دی یو سڑی مومن ده لیکن اعمال دا کافران و کئی زتا ستا دویم وسیعت دا اغچا کوم چا غستا در لاس لاندی دے ستا پکور کی دنن ستا زنان دا ستا پکور کی دنن ستا مجور دا ستا پکور کی دنن یو عاجزہ دا ستا پکور کی دنن ستا لور دا او ستا دا کور ستا باندی ستا نوکر دے ستا مزدور دے او ستا دا کور ستا باندی در تا کمزور دے در تا مسکین دے دا طول پا ما ملکت ایمانو کم کی راسی دا دی متعلق بتا سو احسان کوئے که تاسو هر سنگ انسانان لکه تی چی او تمنا لری اغا بیچارام یو تمنا لری لکه تی چی دی امور سفیده اغم دی امور سفیده دی لکه تی چی دی زده خواهش لری اغم دار کم دی زده خواهش لری پیغمبر علیه السلام دخپل کور متعلق دی زنان متعلق یو خبر کئی
الکریم مغلوب چې کوم سړی ته الله تعالی شرافت ورکړي هغه په معاشره کې مغلوب وي هغه په کور کې د زنانې د لاس لاندې هغوی د زنانې هرې خبرې منلو ته تیار وي لیکن واللئیم غالب چې کوم سړی رزیلی لئیم عربي کې د خسیس په معنا راځي چې کوم سړی خسیسی هغه به په کور کې غالب وي چې کله دی کور ته ننوځي نو زنانه زغلي مژور زغلي د ټولو سه لار ورکه سوه ولې صاحب کور ته راننواتي لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپل ځان متعلق څه وایي فأحب أن أكون كريما مغلوبا زما خدا خوښ ده چې ماته الله تعالی شرافت را په نصیب کړي که زه په کور کې د مغلوبیت زندگی وکم ولا أحب أن أكون لئيما غالبا دا مې نه ده خوښه چې په کور کې د خسیس زندگی کوم او ټول انسانان زما د لاس لاندې او ټول انسانان زما سره په بیره او په خوف کې زندگی تیروي پیغمبر علیه الصلاة والسلام آخرنی لمحه باندې د زندگی په آخرنی رخصت د زندگی کې هم د دې امت حالات نه هېروي دې امت آخرنی وصیت د لمانځه متعلق الصلات او دویم وصیت وما ملکت ایمانکم آخر د پیغمبر علیه السلام دا شونډان رفیږي صحابه یا د کور انسانان حضرت فاطمه الزهرا غوږ ورژندي چې پیغمبر علیه السلام څه وایي دی دا وایي الصلات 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 طول الفاظ آخرنه لفظ چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خولې څخه وځي هغه دا وایي اللهم بالرفیق الاعلى یا الله زه ستا طرف ته در روان سولم او دې وخت کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سر مبارک دا د حضرت عائشې مبارکې په سینه مبارکې کې پروت دی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام روح پرواز کوي نو مقصود مې دا دی چې د زندګۍ آخرنۍ ګړې او د زندګۍ آخرنۍ لمحه او د زندګۍ آخرنۍ دقیقه دا هم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې امت خیرخواهي کې تیری شي لیکن امت د امت انسانانو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره په کوم شکل محبت چې کوم امتیان د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د شفاعت امیدوارانو د غي د پیغمبر علیه السلام سره څنګه حالت چې کله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حجره مبارکه کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وفات متعلق ژغ سره خور سو او د حجرې مبارکې دروازه د مسجد نبوي کې را خلاصیږي نو مسجد نبوي کې د صحابه په مابین کې یو شور سو یو ژوړ سو یو نارې سو یو ژړا سو حضرت عمر رضی الله عنه مسجد نبوي کې توره وکشه ولاړ سو ورته یې خلکو که چا دا خبر وکړه چې محمد وفات دی په خدای قسم د دې تورې په ذریعه به د هغې سر و بدن سره جلا کوم د هغې دماغ دا نه مانی چې پیغمبر دې وفات شي ورته یې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په مثل اسمانو ته خپل رب ته ولاړی او پیغمبر به بېرته راځي او د کفر خلاف به جنګونه کوو او منافقت به ختمیږي او معاشره به بېرته اصلاح ته راځي نو په دې خاطر حضرت عمر رضی الله عنه دې خبرې ته منلو ته تیار نه دی لیکن د پیغمبر عاشق صادق حضرت ابوبکر هغې د مسجد نبوي د صحابه او د مابینه سره وغورځېدی رالی د حجرې مبارکې دروازه یې ورپورې وهله چې کله د حجرې دروازه خلاصه سوله چې رالی پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې یو چادر اوار دی یو ټکور اوار دی چې ټکورې د دې مخ مبارک سه ځینې فورته کوي پر دې تندي مبارک کې مچ کې ورته وا سیدا وا سخی یا وا نبی یا وا حبیبا ورته یې د الله رسوله په خدای مې د قسمې چې پر تا باندې دوه مرګ نه راځي یو مرګ الله تعالی در باندې راورسوئ په هغې مرګ باندې د الله طرف ته رخصت شوي د حجرې څخه بېرته راوځي حضرت عمر رضی الله عنه ته په غوسه کې ورته وایي کښېنه مسجد نبوي کې ممبر ته ځان رارسي ممبر باندې وخاته ورته یې خلکو من کانه یعبدو محمدا فإن محمدا قد مات چې کوم چا د محمد عبادت کوي محمد د دنیا څخه رخصت شو او من کان یعبد ربه فان ربه حی لا یزال چې کوم چا د رب عبادت کوي رب ژوندی دی همیشه به ژوندی وي د هغې څخه وروسته به یو آیات وایي او ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل مره ورته موږ ته قرآن هم دا فیصله ښکاره کړې ده چې محمد د الله رسول دی او د دې څخه مخکې ډېر رسولان رخصت شول نو محمد به هم رخصتیږي
حضرت عمر رضی اللہ عنہ قسم خوری چی زما پا خدای قسم حضرت ابو بکر چی کم آیات ہوئے زما دا عقیدہ سو چی دا آیات ہو سرا نازل سو یعنی دی معنی دا چی مخی زما دی آیات کی فکر نو او دی دوران کی صحابہ پا دی جڑا کی دی دا مابشین وقت را رسیج جی کل دا مابشین وقت را داخل سو حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ اغم و زنخانی تا پورت سو چی کلا آغی اللہ اکبر شروع کے اذان شروع کے چا اشہد ان محمد رسول اللہ ترور سے دے دا آغی سا اذان فاتس اور چی کلا دا آغی سا اذان فاتس انہ دے وقت دے صحابہ و جڑا دے رتیز سوا حضرت بلال حبشی را شوا سو بارا اور تو ادنن سوروس تا بیا مدینہ منورا کی اذان کول دا زمان دا وس خبرانا دا دا غی سورست بیا مدینہ منورہ کی اغوی چیزا دا پیغمبر سترگی نوینم مدینہ منورہ کی بیا زما داستوگن ہم زما دا وز خبرانا دا دا غی سورست شام تولارے بیا طول زندگی پا شام کی تیرے کلا حضرت بلال حبشی قبر اسم پا شام کی دے دا پیغمبر دا وفات سورست حضرت بلال بیا دو زل آزانو کے یو جی کلا دا حضرت عمر پا خلافت کی بیت المقدس فتح سو نو صحابہ دا تمناو کے چھے بلال یوزل با دا پیغمبر دا وقت اذان کے نو بیت المقدس کی حضرت بلال حبشی بھی اذانو کے یوزل دا شام سرالے پیغمبر علیہ السلام پا خوب کی ہوئی لی دے اب چھے کلا مدینی ترالے نو حسن و حسین دا تمناو کلا چھے یوزل با زمور دا نکہ دا وقت اذان کے اب چھے کلا غیبان دی موزن خانی تفورت سنو اشہدو ان محمد الرسول اللہ باندی اغازان بیادنی فاتح سو دی بیوشو مجھتے نو کئیو طرف تا دا پیغمبر پزرو کی دا دی امت سر دا سی محبت او دویم طرف تا دی امت اللہ تعالی پا دا سی محبت باندی دا دی خپل پیغمبر سر مکلف چی دا غی شکل دا پیغمبر دا غی رنگ دا پیغمبر دا غی دا کور زندگی دا پیغمبر دا غی لباس دا پیغمبر بیا با اغا سڑے دا قیامت پا میدان کے دا پیغمبر دا شفاعت امیدوار ہے لیکن کمی ظاہران دشمنی دا پیغمبر آخستی دا کہ کم اغیار قومونا دا پیغمبر پا دشمنی کی ولار دی زما رنگ و شکل دا غی پا شکل دے زما لباس دا غی پا شکل دے زما دا کور زندگی دا غی پا شکل دا او زما بچان پا اغی تعلیماتو کی لگیا دی چی پا کمو تعلیماتو کی دا پیغمبر دا نبوت خانہ ختمی جی او چی پا کمو تعلیماتو کی دا پیغمبر دا نبوت اس خلق بیزارہ کیش دی چی دا غی تعلیماتو سر الحاد مرگرے دی دا غی تعلیماتو سر بیدینی مرگرے دا دا غی تعلیماتو سر دا پیغمبر دا دین سر دوری مرگرے دا بیا با کم نصیب پا کمو سترگو دا پیغمبر شفاعت خواڑی بیا با پا کم شکل دا قیمت پا میدان کے دا پیغمبر علیہ السلام دا شفاعت امیدوار ہے چکل دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات خبر سر خورس والا یو صحابی دا باغ کی کار کی حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نیو سڑے اور ترالے چی پیغمبر علیہ السلام وفات نو دے دیر فحیرت کے دے روایتو کی رازی فنظر نظرتنی لسما دی اسمان تا گوری آخر دا تمنا کی چی اللہ داستر کی خود دی دا پاروی داستر کو ال تا مزاو خوند لذت لو دے چی دیستر کو با دا پیغمبر علیہ السلام چہرہ لی دلا کب زماستر کی دنن سوروست دا پیغمبر چہرہ نوینی یا اللہ بیا دا زماستر کی زماس واخا دا غیا غزان تا شراو دعا دا فدا سی اخلاص باندی دا فرا غزے باندی پستر گوڑن سو بیادر مرگ پستر گو باندی سنو لی دا پیغمبر علیہ السلام امت اغ خلق اغ خلق دا پیغمبر دا شفاعت امیدوارانو مدینہ منورہ کی صحابہو دا پیغمبر سر سنگ زندگی تیرے ہولا کی ٹول و مکمل خپل زندگی دا پیغمبر پر رنگ و رنگ ہولا دا پیغمبر علیہ السلام سنگ لباس دے دا ہر صحابی آغسی لباس دا پیغمبر ناس تا سنگ دا دا پیغمبر ولاد سنگ دا دا پیغمبر علیہ السلام را تک سنگ دے دا پیغمبر علیہ السلام تک سنگ دے زکر دا بار وفدون چی براتلو ملمان چی براتلو مسجد نبوی کی چی بے قتل طول انسانان پا یو شکل دی نو آخر باغی دی تا مجبورو بیا بے پرشتنی کہو لے چی نبی دی کی کمیو دے امتی دی کی کمیو دے
بیا به د پښتنې سروسته دی ته د معلومات کې دی چې نبی ادا دی امتی ادا دی د حبشی او صحابی دی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سنت طریقه همیشه په دې سر کې لار یستل د پیغمبر علیه الصلاه والسلام درې قسمه بیشتان راغلی دی لمه راغلی د وفره راغلی د جمه راغلی ده د غوږ دربېخ هم راغلی دي د غاړې درنیمایي پورې هم راغلی دي در وژو پورې هم د پیغمبر علیه السلام سوڼې ثابتې دي د پیغمبر په سیرت کې او پیغمبر علیه الصلاة والسلام به همیشه د دې سر په مابین کې لار یستله د حبشې یو صحابي دی د هغې سر پیچلی پیچلی دی چې هر څومره ژمونځ پر وچلی د سر کې لار نه وځي او زړه یې دا غواړي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا سنت فرضی کړه نو آخر د دې دپاره بل ترتیب نشته برای د ځانه سره یو سوچ فکر وکړئ یو اوسپینې راواخسته هغې پر اور باندې ګرمه کړه د هغې څه وروسته بیا دا اوسپینه د دې سر په دې نیمایي کې داسې ولګوله دا سر یې مکمل در دې تندي پورې وسوځئ او د سوځلو څه وروسته بیا بیا د سر پر هغه حصه باندې بیشتان نه راتلو چې نه به راتلو نو دی به بیا ډېر خوشحاله وو چې یاره زما سر نو صحابو ورته ویل چې دا خو د پیغمبر او سنت دومره تکلیف ته څه ضرورت وو نو دی به په دې باندې ډېر خوشحاله وو له خلکو په خدای قسم تکلیف مې لږ برداشت کړی لیکن در مرګه پورې مې سر د پیغمبر پر نقشه باندې برابر کړ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې امت سره عجیب قسم محبت او د امت د انسانانو په زړو کې الله تعالی د خپل پیغمبر سره داسې د دنیا زندگی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ټوله د خپل امت په غم کې تیر سوا د پیغمبر چې څومره دعاګانې دي د پیغمبر چې څومره ژړاوې دي د پیغمبر چې څومره تمناوې دي دا د دې خپل امت د اسانۍ په خاطر چې یا الله زما د امت سره به اسانۍ څنګه وسي لیکن چې کله د قیامت میدان راسي د ټولو څخه به زیاته اسانۍ الله تعالی د دې خاص د دې امت سره او بالعموم در طول انسانیت تسر دیر اسانی اللہ تعالی در پیغمبر علیہ السلام پر ذریعہ آبادی کی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ در پیغمبر علیہ السلام یو حدیث را نقل کی چی کلا در قیمت میدان جوڑ سی انسانان در حشر و در نشر پر شکل در قبرو سر او غرزی نو چیری برازی یو روایت دادے چی عرفات تا برازی در عرفات پر میدان حساب و کتاب دے یو روایت دا دی چې عرصات ته رابه راځي عرصات په یمن کې یو میدان دی پر عرصات باندې به حساب و کتاب وي او چې کله راسي دې میدان ته راورسېدو میدان څنګه میدان دی قرآن کریم وایي چې داسې میدان دی کاعن صفصفا لا ترا فیها عوج دا صفا میدان سیده میدان په دې کې یوه زره کښته پورته لا نست چې کله پر میدان باندې انسانان ودرېږي ترمیزی شریف روایت دی چې بعضی انسانان هغې وایي حضرت سلمان فارسی وایي چې دا سر لمر چې د انسانانو پر سر باندې نن څونه ګرم دی په هغه ورځ به دغونه لس چنده ګرم وي او هر انسان به دا محسوسوي چې لمر زما د سره څه څو نیزې پورته دی بعضی انسانان به در دې بجلکو پورې په خولو کې غرق بعض انسانان در زنګنو پورې دی بعضو در نامو پورې روایت کې لا دا راځي چې ډېر ګناهګار انسانان به در دې غوږو پورې په خولو کې ولاړي او د هر سړی بد عملی به د انسان خولی او پر انسان باندې به ډېره ګرمي او ډېره سخت وي او په دې شکل باندې به پر انسان باندې په زرو کلونه په انتظار کې تیر سي چې اوس به الله کله راځي د الله قضاوت به کله شروع کیږي او د الله حساب و کتاب به کله شروع کیږي او طول و ترازو و میزان به کله شروع کیږي نو په زرو کلونه پر انسانانو په دې ځای کې تیریږي او دا انتظار د حساب و کتاب دا به انسانانو باندې ډېر سخت وي نو دې دوران کې به انسانان یو وفد جوړ کړي یو ډله به جوړه کړي په خپل مابین کې به مشوره وسي چې در ځای ټوله انسانیت او دا ډله د ټوله انسانیت په نمایندګي زموږ د دنیا خپلو انبیاو ته فیس نو انبیاو ته به وایي چې د الله تعالی په دربار کې خاص وکړي چې زموږ سره حساب و کتاب شروع سي د ټوله انسانیت د یو لوی وفد او ډلې په شکل به راسي د ټوله انسانیت فلار حضرت آدم صفی الله به پیدا کړي چې کله د تلاشه څه وروسته حضرت آدم علیه السلام پیدا کړي
نو روایت کی راضی دی ورتا یا ابانا قدم معنا اے فلارا اد اللہ طرف تا درزا اد اللہ تعالی پا دربار کی خواست ہو کا چہ زمر سر د قیامت پا میدان کے حساب و کتاب روان سی د قیامت نور سختی د قیامت نور گرمی زمر د برداشت ہو تلے اللہ دی زمر سر حساب ہو کی کہ زمر پا نصیب کی جنت و جنت لبزو کہ زمر پا نصیب کی جہنم دے جہنم لبزو و جنت و جہنم برداشت کو لیکن د قیامت دا گرمی نو سو برداشت ہو لے د قیامت دا انتظار زکه دی انتظار کی پر دی انسانیت باندې په زرو کلونه ای روایت کلا اویا زره کال عدد متعین دی چې اویا زره کال به تیر سي باج روایت کی چې په زرو کلونه به تیر سي چې کله انسانیت حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام ته ورسی نو حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام به خپل عذر او معذرت وغواړي چې نن د آدم سره دا وس نسته چې د الله تعالی دربار ته پیش غریب ورته ویلی نست ورته ګوره زما سه یو خطا په هیره باندې اوس ولا د هغې خطا په خاطر باندې ما د الله په دربار کې توبه وکړه او ما پر هغې خطا باندې درې سوه کاله الله تعالی ته ژړا وکړه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی چې د ځمکې پر مخ چې څومره وشکې وتلې دي نه حصې وشکې صرف د حضرت آدم علیه السلام د خپلې خطا په شکل وتلې دي لسمه حصه د ټولو انسانیت وشکه ده هغه ورته وایي چې ما پر خپله خطا باندې چې هر څومره ژړا کړې ده بیا هم پر دې خطا باندې ما ته حیا درېږي ما ته شرم درېږي نن د خپلې حیا او شرم په خاطر زه د الله دربار ته نسم درېدی حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام توبه وکړه او درې سوه کاله پر خپله خطا باندې ژړا وکړه او بیا بیت الله جوړ کړه دیرش ځله به فیدل پر بیت الله باندې حج وکړي لیکن د هغې سباد بیا هم د ټولو انسانیت فلار دی بیا هم دا وایي چې زما د خطا په خاطر زه د الله و طرف ته د شرم په شکل باندې د شرم په وجه باندې نسم پیښېدی چې کله دې ته سړی فکر وکړي نو زما او ستا پر حال دی الله تعالی رحم وکړي چې سهارم په خطا کې ده ماښامم په خطا کې ده ورځم په خطا کې ده شپم په خطا کې ده او پر دې خطا باندې الله تعالی د توبې کښلو توفیق هم نه راکوي نو بیا به زما او ستا د کومې رسوایۍ په حالت کې د الله و دربار ته پیښېدلې الله تعالی قرآن کریم کې پیغمبر ته وایي وایي ولو ترا اذ المجرمون ناکسو رؤوسهم عند ربهم اے پیغمبره که ته هغه منظر ووینې چې په کومه منظر کې دا مجرمان په کاژه سر د الله و دربار ته ولاړ وي که ته هغه منظر ووینې چې دا څومره د رسوایۍ منظر وي او دا څومره د فضاحت منظر وي او دا څومره د شرمندګۍ منظر وي نو ورته وایي لرأیت امرا فظیعا دا به ته ډېر د رسوایۍ حالت ووینې چې غالبا در دې نو ډېره لویه رسوایۍ بله نه جوړېږي حیات صحابه کې حضرت ابوبکر رضی الله عنه یو خطبه را نقل کوي یزید ابن هارون د حضرت ابوبکر شاگرد دی هغه د قیامت د میدان یو منظر را نقل کوي چې حضرت ابوبکر به مشتویل چې کله حساب و کتاب جوړیږي نو الله تعالی به ټول مخ کې درې کسان راولي یو سړی به د عالم په شکل د مفتی په شکل د مولوی په شکل د محدث په شکل د مدرس په شکل نو الله تعالی به د ټولو انسانیت په مخ کې پوښتنه در ځینې کوي چې انسانه ما خو تا ته ښه بدن درکړی و ما تا ته ښې سترګې درکړی و ما تا ته ژبه درکړی و ما تا ته مال و دولت درکړی و او ما تا ته خوشحاله زندگی و عزت درکړی و زما د آخرت د نن ورځې د حساب و کتاب د دفاره دې سر اوړي نو دې غریب بنارې کې چې ما خو ټوله زندگی په طالبي کې تیره کله ما ټوله زندگی په درسو په وعظو کې تیره کله او ما ټوله زندگی په حدیثو په دې کې تیره کله الله تعالی ورته دروغ جنا چې سدي کړی دی غدي د سد پاره کړی دی کدی طالبی تیرې دل کدی ملای تیرې دل کدی وعظ تیرې دی کدی درس تیرې دی کدی حدیث تیرې دل کدی نور مصروفیت صرف په دې خاطر باندې چې خلق ماته محدث وای خلق ماته لوی عالم وای خلق زما اکرام وکي خلق ماته د عزت په نظر وګوري نو هغه خو په دنیا کې خلقو دادی در سره وکو نه چې زما د پاره سدي دلته دي سره وړي دي نو دا کوم نصیبه د پاره د نیت د خرابۍ په خاطر دلته هیڅ نه الله تعالی دې طرف ته ودرېږي دویم ځل به
حاجی رافیش کی چاغه به سخیم یا غبه خیراتونم کړي یا غیبه زکاتونم کړي الله تعالی ورته مال او دولت او ټول نعمتونه به الله ورته شمار کی چې دا او دا او دا می ټول درکړي د نن ورځې د فاره د سره وړي مده ورته چې خیراتونه مدرسې می آبادولې مسجدونه می آبادولې او غوایی می خیراتول او دا دیندار خلقو دا هر چا سره می احسانونه کول الله تعالی ورته چې دروغجن زه خو دې په اډو په مغزو باندې خبرې چې هغه دې څه دپاره کول د دې دپاره چې خلق می حاجی وبولي خلق می سخی وبولي خلق می دیندار وبولي خلق می ښه سړی وبولي خلق می مشر وبولي او خلق د عزت په سترګې راته وګوري هغې خلکو په دنیا کې درته وویل هم او د عزت په سترګې هم درته وکتل نه چې د قیامت میدان له دې څه کړي دي هغه راوړ د هغې کوم نصیبه سره میس نسته او دریم ځل به یو سړی راولي هغوی به د مجاهد په شکل او د خپل جهاد په آخره نتیجه کې د شهید په شکل هغوی ته وایي چې الله تعالی به خپل نعمتونه ورته شمار کړي چې ما خو دا او دا او دا درسره کړي تا څه کړي نو دی ورته وایي چې ټوله زندگی په جنګو کې تیره سوه ټوله زندگی په تعرضو کې تیره سوه او ټوله زندگی په لوږو په ستړو کې تیره سوه او د هغې زندګۍ آخره نتیجه دا ده پر مرګ باندې راغله او شهید هم سوم الله تعالی ورته وایي درواغجنه زه خو دې په هر څه خبر یم څه دپاره دې کول که دې منډه وه که دې ترنډه وه د دې دپاره چې خلک مې په بهادر ومني چې په تربرو کې نوم پیدا کړم په ملګرو کې په دلاوره باندې مشهوره سم او عایشه مې برابره سي او منصب مې لاس له راسي او مخ ته ولاړ سم او خلک په عزت او په نظر راسره کښته پورته کېږي الله تعالی ورته زه خو دې په هډو مغزو خبر یم چې څه دې کړي دي نو هغې خوا دې په دنیا کې خلکو دې مې عزتونه وکړو هم یې په بادور درته وویل هم یې په دلاور درته وویل هم یې په غیرتمند درته وویل نه چې د دې ورځې دپاره څه دي هغه راو د هغې کوم نصیبه سره به هېڅ نه وي ترمیزی شریف حدیث دی هؤلاء اول من تسعر به نار جهنم دا درې کسان اول کسان هغه دي چې په دې باندې الله تعالی د جهنم اور بلوي لکه فیلوزه چې الله تعالی یار لکه کور کې زنانه فیلوزه اول اور ته ایږدي د هغې څه وروسته بیا اور بلوي په دې درې کسان اول د جهنم اور بلیږي وروسته بیا الله تعالی ډېر رسوا کړي او ټوله 13000 قوم د قیامت انسانان دي دا یې ننداره کوي الله تعالی به داسې رسوا کړي چې په دې سترګو کې په دې بدن کې څه اوبه دي دا به ټول د اوښکو په شکل راتوییږي تویږي تویږي آخر به د سترګو اوښکې ختم شي تاسو حیات صحابه وګورئ د حضرت ابو بکر په خطبو کې آخرنۍ خطبه هم داده دویم ځل چې الله تعالی ډېر رسوا کړي نو بیا به دا د بدن اوبه ختم شي دا وینې به یې د اوښکو په شکل راتوییږي بیا به د بدن وینه هم ختمه شي دریم ځل چې الله رسوا کړي یو شی نسته دا لاس به ودې خوله ته د افسوس څه ونه شي او 13000 قوم انسانان د قیامت دا به ننداره کوي دا لاس به تر دې ځایه پورې ژوي څلورم ځل چې الله تعالی ډېر رسوا او شرمنده کړي نو دا د ده د سترګو تورو سپین دا به پر دې برخو باندې راتوی سي او دا سترګه به داسې په داسې درې میله په درې میله کې ټوله قیامت والا ننداره کوي دا سترګه به داسې درې میله انسانانو ته ښکاره کیږي او دا سترګه به داسې درې میله او ټوله قیامت والا به ننداره کوي او دای ورته یا الله پر ما باندې رحم وکړه الله تعالی ورته یې سره رحم در باندې وکړه ورته یا الله جهنم لمی واسطه او جهنم دی پر ما باندې رحم دی نن د قیامت د میدان رسوایی زه نسم برداشتولی نو کم سړی چې د قیامت په میدان کې ګناګار راس او د الله تعالی د رسوایی سره د قیامت په میدان کې مخامخ سي بیا به هغه بدنصیبه انسانی چې بیا به د ځان دپاره د جهنم زندگی دا د الله رحم بولي بیا به د قیامت په میدان کې د داسې رسوایی سره مخامخ کیږي چې بیا به هغوی دا وایي چې الله ستا رحم پر ما باندې دا دی چې ما دا قیامت د میدان د رسوایی څخه خلاص کا او ما د جهنم کندې ته ور واسطه او دا زما سره وسیله ده نو حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام د یوې غلطیا په خاطر هغه 300 کاله ژړه کوي او د یوې خطا په خاطر باندې هغه ډیر شواره پیدل پر بیت الله باندې حج کوي
لیکن دا غی باوجود بیا هم شرم ور سره ده بیا هم دا غی په خاطر د خپل شرم او حیا په خاطر د ټوله انسانیت مطالبه نسی پر کولای چې زه د شرم او د حیا په خاطر د الله دربار کې نن سم بیژدل دا زما د وس خبره نه ده چې زنن د الله په دربار کې سوال وکم او د الله سره د سوال په ذریعہ تاسو تمنا در فرکم نو انسانیت ورته چې موږ ته خو یو لار راوښی موږ څوک دا غی ورته تاسو آدم انسانی طور سے دویم پلار د ټوله انسانیت نوح علیہ السلام دے د نوح علیہ السلام درې بچان دی سام حام یافس د دې صدا ټوله نسل بیا غوړېدلې نو ټوله انسانیت وراثه حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې زموږ د قیامت د میدان سخت او د الله تعالی د حساب او د کتاب انتظار نور زموږ په برداشت کې نه دی زموږ سره د الله تعالی دربار لدرځه چې الله تعالی زموږ سره حساب او کتاب شروع کړي حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام هم عذر کی چې زما د وس خبره نه ده هغې ورته وی ولې ستا د وس خبره نه ده ورته یې ګورئ ما د زوی متعلق یوه خبره کړې وه د هغې په بدل کې چې کومه خبره الله تعالی ما ته وکړه د هغې په وجه باندې زه د الله تعالی په دربار کې د بیرې په خاطر نه سم پیښېدی چې کله حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام باندې طوفان رالی نو الله تعالی وعده ورسره وکړه چې ستا بچان دي ستا مسلمانان امتیان دي هغې په کښتۍ کې د ځان سره سپاره که نور ټول انسانیت تباه کیږي چې کله اوبه راپورته سوې کښتۍ روانه سوله نو د نوح علیہ السلام یو نافرمانه بچی کنعان و د پر نارې کې ولیا ونه یرکب معنا بچی راځه په کښتۍ کې سپور سه نن د خلاصېدو لار بله نسته هغې ورته وی سآوی الی جبل یعصمنی من الماء زه به دې غره ته پورته سم دا به ما د اوبو د غرقېدو څخه خلاصوي د فرنارې کې لا عاصم الیوم من امر الله الا من رحم چې د الله د رحم لاندې نن څوک رانسي هغه نسي خلاصېدی چې کله د دې کلام سره شروع دی وحال بینهم الموج فکان من المغرقین نو دریاب سفر اعلی د نوح علیه السلام زوی غرق سو چې کله بچی غرق سو حضرت نوح علیہ السلام نارې کې قال ربی ان ابنی من اهلی یا الله دا بچی خو زما بچی و و ان وعدک الحق ستا وعده بر حق ده چې تاول ستا و بچی ته نجات درکوم نو زما بچی څنګه غرق سو چې کله نوح علیہ السلام تمنا وکړه الله تعالی سو ورته انه لیس من اهلک انه عمل غیر صالح دا بد عمل دی او ته نیک عمل بد عمل ده نیک عمل بچی نه کله خبره لږ اوږده سو په اخر کې الله ورته ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا دا ظالم قوم دی دا ظالم بچی دی دا بد عمله دی د دې په باره کې نور زما سره خبره مه کوه انی اعوذ بک اخر ورته انی اعوذ بک ان تکون من الجاهلین ای نوح پر دې باندې بیریږم چې دا د نبوت خلعت او دا د نبوت لباس به درسه وخیشي چې کله دا خبره راله حضرت نوح علیه الصلوۃ والسلام هغه ډېره ژړه وکړه او د دې خبرې د زجر په خاطر چې الله تعالی کوم ورکه د نوح علیه السلام نوم ما مخکې ویلې روایتو کې د نوح علیه السلام نوم عبدالغفار دی لیکن نوح په عربي کې نوحه ژړا ته وایي د ډېرې ژړا کولو په خاطر د دې نبی نوم نوح راغلی دی نو حضرت نوح علیه السلام ته د الله تعالی د طرفه یوه خبره سوې ده او الله تعالی په دربار کې نن هغې د حاضرۍ سه ځان ګوري او د خپلې بیرې په خاطر د الله دربار ته حاضرېږي نه لیکن زه دا وایم چې زما او ستا به څه حالت وي چې پر ګناه باندې ګناه کوو او په ګناه کې مبتلا یو او دا خپله ګناه د خلکو په مجلسو کې به طور فخر پیښوو او خپل کمال یې بولو چې ما خو ځواني دی تیره کله ما کاروبار دی کاوی ما پلانکی دا کاوی ما دا خلک داسې درله پاسول او په دې خپله ګناه باندې خوشحاله کیږم چې ما ته خو نن د کاروبار شکل که ګناه ده که روا ده خو ما ته د کاروبار شکل رایله سو او پر دې خپله ګناه باندې اصرار همیشه توب کوم نو بیا به د الله تعالی دربار کې د کم شکل په د کم مثل په شکل به زه د الله په دربار کې فیش ګوره درې ګناوی ګناه ډیره بدترین عمل دی لیکن درې کار داسې دي چې پر هغې باندې الله تعالی انسان ته بیا توبه هم نه ورکوي توبې توفیق هم نه ورکوي چې کله په ګناه باندې سړی فخر کوي او د خلکو مخ ته خپله ګناه به طور فخر پیښوي او په خپله ګناه د خلکو په مخ کې خپله ښځواني
مشکار کئی نو پر دی گناہ باندی اللہ تعالیٰ سڑی تا دو بھی توفیق نور کی او چی کل پا گناہ باندی سڑی خوشحال کی جی چی ارہ پلانکیتا میں دا سی خبر ہو که دا سی پر لوو می گرزا وی او دا بغض و دا عناد پا شکل کم خبر ارتو که پر دی گناہ باندی اللہ تعالیٰ دا توبیق شلو توفیق ندر کی او چی دا کمی گناہ دا توبیق شلو توفیق در نکول سو دا غی گناہ سزا اللہ تعالیٰ قانون لری پا جہنم کی سڑی تور کی او چی پر گناہ باندی سڑی اسرار کی یو زل دیو کا دویم زل دیو کا دریم زل دیو کا اخیر در مرگ پوری دا گناہ سلا سناخی دیتو اسرار علی زن پر گناہ باندی اسرار کول دی باندی اللہ تعالیٰ سڑی تا ضرور سزا اور کی حضرت نوح علیہ السلام چی خپل عذر پیش کی نو ٹول انسانیت تا بوائی چی تاسو درزے حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام چی دا اللہ خلیل دے حضرت ابراہیم علیہ السلام تا چی ٹول انسانیت فیش سی نو غیبم خپل عذر پیش کی چی زن اسم کو رہے نن زما توان و طاقت ندے چی دا اللہ تعالیٰ پا دربار کی زک کلمہ پیش کما نو ستاسو سپارش بز سنگ پیش کما دی با چکل پشتن کی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام مورتو ہے چی دوی و درے خبری دا سی راس سوی دی چی دا غی پا خاطر نن دا اللہ دا دربار سا شرم و حیا راسی آغا سنگ خبری یو خبرہ چی کل قوم خپلی ممیلی تا واتے او ما بوتان ما تول نو قوم را تول چی رازا میلی تا قرآن کریم وی دور تول فنظر نظرتن فی النجوم فقال انی سقیم دا دی خپل ستور کیو کتا لاغی نجومگران و اغا قوم برای اور تول زمان نجم و زمان ستور زمان پال دارا توائی چیزا نا جوڑے نو زستا سور نسل دا خبر خلاف واقع عوا آلان کی دی نا جوڑے نو پا حقیقت کی دا کافران و سر پا تک کول کی سڑی تا نا جوڑی لیکن ظاہرن خلاف واقع عوا دویم چکل حضرت ابراہیم علیہ السلام دا مصر سا ہجرت کئی نو اغی خلق دا مصر اسکر دا زنان را گرزی بی بی سارا آغی تا اللہ تعالی دیر حسن و جمال اور کڑے دے نو آغی چکل خاویند اور سرائی خاویند یا قتل کئی زنان را گرزی چی ورور یا پلار اور سرائی نبی آغا زنان پریش دی نو آغا اسکر دا سبشتن کئی چی دا سوک دا دیر تا دا زمان خور دا حالانکہ دا واقعی خلاف نا دا زکر انما المؤمنون اخوا مؤمنان طول سر ورون دی لیکن چونکہ ظاہراً دا واقعی خلاف والا او درہم خبر چی کلا دا بوتان مات کو تبر دا لوی بد پر سر باندی پر وجک شیش ہوئے چی آغی کلا رالو نو دس پرشتنکی من فعل حازا بی آلیہتینا یا ابراہیم اے ابراہیم دا زمور دا خدایانو سر دا عمل چاہو کے دیر تو بل فعلهم کبیرهم فسألهم دی غٹ بت مات کری دی تاسو دا دس پرشتنکو کے دا خبر ظاہراً خلاف واقع حضرت ابراہیم علیہ السلام وائی چی درے خبری زمان سا ظاہراً خلافی واقعہ سوی دی دا غیب خاطر بانی زنزدہ اللہ دربار کی نسم پیشے دے نا فدی خاطر حضرت ابراہیم علیہ السلام عذر کئی دا ابراہیم علیہ السلام سا ظاہراً خلافی واقعہ دی او ماو تا دا سہار صدر ما شام پر پا خلافی واقعہ خبرو کی لگی آئی که تجارت کو د تجارت حکم د شریعت دا دے چی عیب اشکار کے موتا قسمون ورتا خو چی عیب سنگ پزنی پوٹ کو تجارت کی مش پدی مکلف چی کم شی خرسے اشکار کے بے چی دا غعیب پکشے دے لیکن زا قسم پر دے باندیا خم چی سما پدی عیب باندی سوک خبر نس یا ورتا ورنگوم یا ورتا بل سکم یا ورتا بل سکم دا سارا صدر ماشام زندگی پدی کی روانا او دا بل حکونا تلفول او ناجائز پا ناجائز طریقہ سر دبل حق زان ترا جلبول او پا زان باندی خوڑل پا خپل عیال باندی خوڑل نبیہ با زما استاد پیشی دو شکل پا کم شکلی دا ابراہیم علیہ السلام سورست بیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ترازی دا عیسیٰ علیہ السلام سورست حضرت موسیٰ علیہ السلام ترازی بیا عیسیٰ علیہ السلام ترازی آخرت تمنا با دا اللہ پا دربار کی پیغمبر علیہ السلام پیشی کہ زندگی و دا دی متعلقہ اندہ جمعہ کی خبر رکھو اللہ تعالی دا سو خبری قبولی اگر زی واخر